یوې مقصد بلکې د ډېرو مقاصدو دپاره د یو عظیم پیغمبر واقع ذکر کوي چې هغه حضرت سلیمان علیه السلام دی. د حضرت داود علیه السلام 19 زامنو او په 19 زامنو کې حضرت سلیمان علیه السلام ډېر قابل او پوه شخصیت و. تر دې حده پورې چې داود علیه السلام به کله فیصله کوله نو د سلیمان علیه السلام سره به مشوره کوله. دنه به یې راوغوښته چې دا مسله پیښه ده دې کې موږ څوک وو. او قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي یو واقع متعلق ففهمناها سلیمان کہ داود علیہ السلام یو شان فیصلہ وکړه او بیا سلیمان علیہ السلام ته مونږ په ځل کې بهتره فیصله واچوله، هغه ډېره مزیداره فیصله وکړه. الله ډېره پوهه ورکړې ده په ماشوموالي کې بالکانه کې، ځکه د پلار د وفات د پس 14 کالو عمر کې د بادشاه جوړ شوی. 14 کاله ډېر لږ عمر رونه نور 13 دی نور لسم دی دا نه چې نورونه قابلانو پوه د پیغمبر اولادو او پوه علم د کې زیاتو په دې نسبت پلار د خپل بادشاہي وراثت د تاوالک 14 کال عمر کې پلار اله بادشاہ د حضرت داود علیہ السلام نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي حدیث کې راځي د بخاری شریف چې دوه خځې په لار روانې دي، دوالو سره زامن دي ماشومان تیرودونکي. یو ځای کې دمه وکړله شرم خراغې له یوې ښځې بچي ورتښتو، چې کوم ماشوم بل زوی پاتې شو نو دواړو ښځو پې دعوه وکړه بچی خو د یوې دی، د یوې ښځې بچی خو شرمه خو تښتو، خو چې دا کومې دواړه ښځې دي دواړه وایي یو وایي دا زما دی بل وایي زما دی، یو یې خپله مور ده بل پې دعوه وکړه. حضرت داود علیه السلام له فیصله راوړه وایي چې زمونږ د دواړو بچي او په صحرا کې یوه ښځه وایي د دې بچی یې وړی دی دا زما دی، بله ښځه وایي نه دا زما دی د دې ښځې بچی شرمه خوړی دی. بچی چونکې دغه وخت کې چې داود علیه السلام له فیصله راله مشرې ښځې سره و چې کومه مشره ده غېږ کې د هغې او د کشرې ښځې خو ګوان هم نو ځکه خو ځنګل و بیابانو څوک شته هم نه ګوان هم نشته څه خاص ثبوت هم نشته. نو حضرت داود علیه السلام دې ته وکتل چې چونکې قابضه دا مشره ده او بچی د دې په لاس کې دی وی بستا دی. کشره ښځه خپه شوه چې دا خو بچی زما دی او مشر نه زما دی او ما له فیصله وشو چې راتېر شو د داود علیه السلام نه راووتل نو حضرت سلیمان علیه السلام عمر 14 کالو نه کم دی هغه باندې رالل. وی څه مسله شوه بابا دله فیصله وکړه او ماشوم د چا شو وی د دې مشرې کشر وی دا زما دی مشر وی نه زما دی او ما له داود علیه السلام فیصله وکړه. سلیمان علیه السلام ورته وی زه دله فیصله ونه کړم که ستاسو خوښئ او زما په فیصله راځي چې زه درله وکړم. کشر وی خو ډېره ښه ده که زما شي چېرته مشر وی چې پلارې زما په حق کې فیصله وکړه دا دې هم کوي ډېره خلک په تا فیصله کوو. ګوره هوښیارتوب ته سلیمان علیه السلام وی چاړه راوړی چاړه یې راوړه په کاڼي وویل تېرې کړه وی د په دې څه کې وی دا بچی به په میان 2 ځایه کړو نیم به د یوې شي او نیم به د بلې شي نیم به یې کړو بس ځکه ته وی زما دی نه یې پرېږدې او وی زما دی نو بل علاج نشته ټوکړه باندې چې جګړه راشي نو بس خلک یې نیمه یې نو په ځمکه جګړه راشي نو نیمه یې نو په پیسو جګړه راشي د 2 کسو نیمه یې نو دا ماشوم به په دامیان باندې 2 ځایه کړ نیم د یوې ښځې نیم د بلې چاړې ته یې ګوتې کړې چې ماشوم یې لاس کې واغې چې هغه کشرې چغې جوړې کړې مشرې غږ نه کوو او کشرې فریاد جوړ کړو لوی چغې شروع کړې او ورلې شروع کړې ای د خدای بنده سلیمانه دا ماشوم مه ذبحه کوه د دې مشرې شو خیر دی خو مې ذبحه کوه زما دې نه خیر دی بس زما دې نه د دې دې خو ولې چاړه ولې یو نه کوکار یو چغې هغه نخرې جوړې کړې چې سلیمان علیه السلام پوه شو چې دا دومره درد دی کشر یې وکړه که نه او دا چغې ووالې دا بچي د دې دی د مشرې پروا نشته هغه په دې خفه کېږي نه چې بچی دې په میندو ولاړی شي او چغې خو دې کشرې جوړې کړې معلومېږي دا چې بچی د دې دی زړه د دې درد دی بچی یې واخېسته کشرې دی ورکړه. او قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي ففهمناها سلیمان چې داود علیه السلام خو د ټیک ته د ظاهري دلیل په بنیاد فیصله وکړه خو هغه حقیقي علم او پوهه موږ د سلیمان علیه السلام له کې چولې وه. نو چې څه فیصله به داود علیه السلام کوله د سره مشوره به یې کوله. دې وجې نه علما وایي چې هغه انسان د مشرۍ د بادشاهۍ سره تعلق لري چې د کوم انسان د دین پوهې الله دې زمونږ ستاسو د دین پوهې نصیب کړي. د دین پوهې چې وي زړه کې به یری په قرآن به خبرداري په سنتو به خبرداري او چې د دین پوهې د انسان په زړه کې نی د خدای د رسول د کتاب نه خبر نی په زړه کې د الله یره نی د انسان ابه د بندګانو په منځ کې فیصله څوکي ابه قاضي سے جوړ شي هغه به بادشاہ سے جوړ شي نو زمارونو دې نه دا مسله علما معلوموي. نو داود علیه السلام چې وفات کېږي هغه ته خو پته وه چې د یو بچي سلیمان علیه السلام عمر خو 14 کاله دی کم دی خو پوی ډېر زیات دی وی بچې وورثه سلیمانو بس هغه میراث د بادشاهۍ زما تا ته پاتې او ته به زما نه پس بادشاهۍ
د پلار د وفات نه پس دی بادشاہ شو. رب العالمین داسې کمالات او خصوصیات دله ورکړل چې په مخ د ځمکه د بادشاهانو نو داسې کمالات. لکه یو کمال د زبردست کمال چې الله ورته هوا تابع کړه، وسخرنا له الريح، موږ ورته باد تابع دا هوا د هغه په اختیار کې کړه الله. اوس دا خو د الله خوښه ده، د چا باد تابع کړي، د چا بل شی تابع کړي، د چا حیوان تابع کړي. قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي چې دا حیوانات چې څومره دي نو ما ستاسو تابع کړي. قرآن حکیم کې الله فرمایي دا دریابونه الله ستا تابع کړي دي، سفر پکې د پاسه لګي. او کدا نه دا الله امداد قسم دې که خر باندې سړی دوه منټه سورلی بوتي روان شي وای باندې تب قلبو یې به څنګه راکاږي. مستانه مضبوط ته پهلوان دی، غټ دی، لیکن دا الله تابع کړي. نو بعد رب العالمین د حضرت سلیمان علیہ السلام تابع کړي. وسلیمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر. د سحر نه د ماسپخینه پورې د دومره مزل کو چې د یو میاشتې مزل به هغې په دې لږ ساعت کې کو، او د ماسپخین نه تر ماښامه پورې به بیا د میاشتې مزل کو. او د سلیمان علیہ السلام تخت به بره په هوا روان، تخت به یې سونه دا مرنه لکه زمون د وطن د یو بادشاہ کورسه یا تخت. معرف القرآن کې مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه لیکلي دي او نور مفسرین هم لیکلي دي چې سلیمان علیه السلام به د یو ځای نه بل ځای ته په چکر ته نو وزیران به ورسره ټول. اوس هم بادشاہ کې دي وزیران، مشورې والا، پیریان به ورسره، پیریان یې تابع، انسانان به ورسره، خادمان نوکران به ورسره، مارغان به ورسره. مارغان بره په هوا کې به مارغانو خپلې وزرې خورې کړې او سورې به یې کو په دوی باندې. دوی به څومره سل او زر بنو، شپږ لکه کسان به په هوا ګرځېدل، شپږ لکه کسان، شپږ لکه خوله لري، شپږ لکه. او دا به یوازې داسې نو کرسۍ به پرتې وي، د سرو زرو کرسۍ، د سپینو زرو کرسۍ، د لرګي کرسۍ، د اوسپنې کرسۍ، دا به لګېدلې وي. سلیمان علیه السلام به پکې میانځ کې ناست او وزیرانو د مشورې خاوندانو، پارلیمنٹ والا او دا چې کوم د مجلس شورا والا دا به ورسره ناست وو، پیریانو ټول. تخت به په هوا کې ته هوا تابع وه. اوس چې یو ګاډی خو مخې له هوا راځي، هغې کې خو څوک ټینګېدی نه شي، هوا خو د وتابع. نو تخت له مخې له چپه هوا نه راتله چې دوی ګډوډ کړي. او یا هغه مرغۍ چې د پاسه یې پې سورې کړی چې هغه ګډوډ کړي، هغه مرغۍ به پې د پاسه سورې کړی او دا به روان په هوا به روان. او تیزي ما درته ووې یو ورځ کې به یې د 2 میاشتو مزل کوو. هغه یمن نه به روان شو، شام ته به ورسېد، شام نه به روان شو، عراق ته به ورسېد، په دنیا چکرونه به یې لګول او بیا روانه به یې څنګه وه. نو لوی تخت قایدونه غوړېدلې په هغې سلیمان علیه السلام د 6 لکو خلقو سره، پیریان او انسانان او دیوان او صاحب بره مارغان او د هغې هغه وزرو سورې کړې او هوا تابع چې د مخې چپه چاته نقصان ونه رسوي. دا به روان شو چت په شو لابه. وطنونه به یې ورته خول، دې ته مکه مکرمه وایي. دلته یو بیت الله دی، د الله کور دی، د آخرې زمانې پیغمبر به دلته پیدا کړي. لا بړل دې ته مدینه وایي، یثرب یې نوم دی، نوم د مدینه منوره ګرځي. او دا آخر زمانه عظیم پیغمبر بدل ته هجرت کوي. دا وطنونه به د خپل قوم او د خلکو ته خول. او چې روان به زمونږ بادشاه خو چې په هوا شي موټر کې کښېني نو بیا ته ځان روکي، قبر کې مبتلا شي. حضرت سلیمان علیه السلام به د الله ذکر کو، سر به یې ښکته کو، څومره وزیران به ورسره د الله ذکر به یې کو، څومره مارغان چې به ټولو به د الله ذکر کو. د الله ذکر او عاجزۍ کې به سفر روان. او که داسې موقع به راغله چې پخپله به نه ته د یو وزیر یا د بل چا به ضرورت پېښ شو، صاحب زه خو فلسطین ته تلل غواړم، زه خو مثلا شام ته تلل غواړم، زه عراق ته تلل غواړم، زه بل خوا، نو هغه به حکم وکړه باد ته هغه علاقې ته به ورسېد. مفسرین لیکي یو ځل مجلس کې ناست و، وزیران ټول ورسره ناست دي، لویه بادشاهي الله ورکړې ده. قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي دومره بادشاهي چې په مخ د ځمکه داسې بادشاهي د بل چا نه وه او نه به راشي. ټوله دنیا باندې بادشاهي وه، ټوله دنیا. سلیمان علیه الله نه سوال وکړ اغفر لي وهب لي ملکا لا ينبغي لاحد من بعدي انك انت الوهاب. یا الله داسې بادشاهي مال راکړه چې په مخ د ځمکه د بل چا نه. الله نه سوال وکړ لا ينبغي لاحد من بعدي چې تر قیامت پورې د بل چا دا بادشاهي تر قیامت پورې. او انك انت الوهاب الله بخون کې د بادشاهیت دی. داسې نه کېدل الله بادشاہ دی. څوک چې وغواړي تؤتي الملک من تشاء. قرآن کې الله فرمایي وتنزع الملک ممن تشاء. چا نه وغواړي بادشاهي ته لري، چا له وغواړي هغه له بادشاهي ولري. انسان عمل ته الله ګوري چې عمل د انسان څنګه دی، ښه دی که بد دی. ښه دی ښه بادشاه پې راولي، بد دی نو خراب بادشاه پې راولي. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. عزت او ذلت د الله تعالی په اختیار کې. دنیا کې څوک اونخدي چې زما د عزت نه په دولت حاصلولی شي، بادشاهي په دولت نه حاصلېږي، د الله ورکړه او د الله داد دي زمارو. و الله نه سوال کوي انک انت الوهاب. الله بخون کې د بادشاهیت دی. هب لي
مال داسې بادشاہي راکې لا ينبغي لاحد من بعدي چې زمانه پس بل چا نه. د دنیا بادشاہي د بل چا نشته. باد تابع د بل چا نه دی، پیریان تابع، شیطانان تابع د بل چا نشته. د مارغانو په خبرو پوهېده چې مارغانو به خبرې کولې، په دې بل څوک نه پوهېږي. نو ناست خپل وزیران ورسره دي. دی کې اسرائیل علیه السلام راغی په مجلس د سلیمان علیه السلام کې. خو دې مجلس ته وکتل، د انسان په شکل وګورئ، سپک او تیز نظر باندې وکړ. اولا یو وزیر سلیمان علیه السلام ته وایي چې صاحب زما زړه کېږي فلان کې علاقې، زه مې باد ته حکم وکړم اورس. هلکه زموږ مشوره شروع ده او دا ته څه کوې؟ نه زړه مې تنګ دی. فریاد یې شروع کړو. سلیمان علیه السلام ورته منع کوي چې مه کوه هلکه، دلته موږ سره ښې وي نه به سر څنګه چې خو ما به هغه علاقې ته رسېږي. د هغه خاص وزیر محبت و مینه او باد ته حکم وکړې ورسوه. لکه جاز ته ووایي مثال هغه علاقې ته ورسوه. لږ ساعت پس حضرت اسرائیل علیه السلام راغی د سلیمان علیه السلام مجلس کې کېناست. هغه د تپوس وکړو چې وختي په لاره ته تېر نه شوې؟ او تېر شوم. زما د دربار ته دې وکتل او ډېر ستر نظر سره طبیعت کې ډېر ښه و، سلام پرې واچو خو طبیعت کې ډېر ښه و. څه چلو؟ وی حیران شوم الله راته حکم وکړ چې د سلیمان علیه السلام یو وزیر دی فلانکي نوم دی او دی به د دنیا هغه فلانکي ګوټ کې فلانکي کلي کې فلانکي ځای کې په ځمکه ناست ورشه ساتې وباسه. وخت پکې وله زه په دې لار راتېر شوم چې مې وکتل تا سره ناست دی. اوس څوک زه خو دلته ناست دی، ما ته خو الله هغه ځای ښولی دی، هغې ته خو د میاشتې مزل دی، بلا مزل دی هغې ته. دلته دې سوخ کېنه شم لکه اسرائیل علیه السلام ته الله چې کوم انسان وښیي او د هغه هغه ځای ورته وښیي چې فلانکي ځای کې به ناستې ساتې وباسه، هلته به ته وباسي. نو ما ته خو الله د دې سړي متعلق هغه ځای ښولی دی، هلته خو بلا مزل دی او دې دی نو اوس هلته رسېدی نه شي. ګرانه خبره یقین نه دی. اوس الله هم دروغ نه وایي او نه الله خطا کېږي. الله له خو ډېر لوی علم دی. ومې چې د الله خبره به منم. حقه ځای ته ورسم چې ورلمه ټیم خلاوو چې هغه ځای ته ورسېدم هلته راته چغ ناست و. سا مې ترې چېرته کړه الله ته مې ورسول. وګوره ورته کوم ځای چې د انسان د مرګ دپاره مقرري، کوم ټیم مقرري، نه هغه ځای بدلېدی شي او نه هغه ټیم کې فرق پاتې شي. نو پخپله به هم په هوا ګرځېده او که چا به ترې مطالبه وکړه نو هغه له به هم هوا تابع کړه او هغه علاقې ته به ورسو او مارغان به ورسره وو او مارغانو به ورسره خبرې کولې. داسې نه وه. مستقل په مارغانو حیواناتو کې داسې ناشنا مارغان دي چې هغې له الله کمالات ورکړي دي. لکه د هدهد واقعات وروسته درته وایم، صبر کوه. نو ملا جرګت به مستقل ګرځو، دا ځان له انجینیرو د اوبو معلومات به وله کول. به هر کیف مارغانو چې به خبرې کولې سلیمان علیه السلام په پوهېده او ده به مارغانو سره د هغې په ژبه خبرې کولې. هغه پوهول ملګرو ته به ناستو دا مرغه چې چغې وایي که نه وی دا وی چې سبحان الملک القدوس. معنی دا ده جبه خو بله وی خو مطلب یې دا وی سبحان الملک القدوس. هغه به الله له پاکي د چې ډېر لوی بادشاه دی د هر عیب نه پاک. څونه ښکلې معنی دا بله مارغه چې اواز کوي نو دی وی سبحان الله. دا بل مارغه چې چغه وایي ته خو چین چین کوي، دا چین چین نه دي، دی الحمدلله. په لاره باندې یو ځل روان دي، کله په هوا کله په ځمکه او علاقه تېرېده او نیت ته سلیمان علیه السلام ده چې دا لوی ځنګل دی دلته به موږ دمه کوو. خو هغه وادي النمل ده میږیانو علاقه وه. اوس هم بعضې شرو علاقو ته که تاسو ورغلی چې د انسان قدم هغې ته نه وررسي نو هغې کې میږي ډېر زیات، هر ځای د میږو سوړه، دلته سوړه، هلته سوړه، هلته سوړه. سړي ته ځای پکې نه میلاوېږي چې په یو ځای کې څادر خور کې پکې کښېني، میږي دومره ډېر. نو سلیمان علیه السلام چې کومې علاقې ته نیت کړی نو په هغه علاقه کې چې دوی ورورسېدل نو هغه د میږیانو علاقه وه. بله دا واړه او غټه او نري د میږو ډکه وه. نو یو میږی دی د دې میږیانو هم یو موري، لکه د شاتو د مچو چې یو موري ټولې تابع وي، دارنګه د میږو هم یو مور ده. هغه راووتله او چې د لښکر د سلیمان علیه السلام ته وکتل نو خپل میږیانو بچو ته اعلان وکړ وی ای بچو سلو ته ننوځئ. یا ایها النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنوده وهم لا یشعرون. ای میږیانو بچو سلو ته ننوځئ. سلیمان علیه السلام په ډېر لوی دوم دام او غلبه کې را روان دی او ګورې بریز مریض به هم دي، لکه بلا لښکر دی ورسره او انسانان دي ورسره، حیوانات دي ورسره، پښپو کې به هم دل کي او هغوی ګورې په ځان نه پوهېږي. هم لا یشعرون دا چې یا خو پته نه لګي لاندې ځمکې ته خو څوک نه ګوري چې په لاره ځي. او بعضې مفسرین دا معنا کوي چې ډېر لوی پټې ځای کې روان دی، په ډېر لوی دغه کې شان کې روان دي، نه پوهېږي، ګورې برباد به مو. فتبسم ضاحکا من قولها چې د دې میږی دا خبره واورېده نو سلیمان علیه السلام موسکی شو. ملګرو ته یې واورېدل وی نه صاحب وی هغلته یو میږی ده او ملګرو ته خپلو بچو ته اعلان وکړ چې هغه را روان دی ملګري ورسره دي او ګورې خپل لاندې به مو دل کي او پوهېږي نه دا ځای بدلی خوا بل خوا ځي. دلته د میږیانو
کلی د میږیانو وطن دی او بعض مفسرین لیکي چې بیا هغه میږی سره خبرې مو کړې د سره خیال دی وی میږی ورته عجیب نصیحت وکړ اے سلیمانه الله بادشاہي درکړه شکر ادا کړه اے سلیمانه الله پیغمبري درکړه شکر ادا کړه الله ډېر لوی شان درکړه په دنیا کې د لوی بادشاہي درکړه د دنیا خلک یې درته تابع کړل اے سلیمانه ګورې ستا د خشته وجود لا یو داسې روزه مشته چې دا به مړاوي شي ګوره میږی ته ګوره اے سلیمانه ستا د بادشاهۍ له داسې روز ته چې دا به ختم شي اے سلیمانه دې وخت ته امر حکم بکې امر هو خو زمونږ غلطه معنا خلک کوي حکم کوونکی هر ځای ته حکم چلیږي یو وخت به بیا ستا متعلق حکمونه کېږي چې دا خبره سلیمان علیه السلام واورېده نو وجود یې غوني شو ویښته ودرېدل او په ژړا شو او چې کله به هم د هغه میږی نصیحت حضرت سلیمان علیه السلام ته رایاد شو نو په ځمکه په سجده به پروت و جلل به تر هغې پورې چې یا به بېهوشي پرې راغله یا د هغه میږی هغه خبره به ترې او یو ځل دقسې په لاره روان دی قحط راغی چې قحط راغی نو ملګرو ته یې ویې داسې کوو چې باروزو د باران دپاره سوال کوي استسقا دپاره اوس هم دا مسله ده چې کله هم باران بند شي نو مسلمانانو له پکار ده چې هغې د استسقا مونځ وکړي بات کوو د استسقا باران دپاره سلیمان علیه السلام سره د خپلو ملګرو بهر ته روان شو چې د کلي نه لږ بار ته ووتل یو میږی د خپل چته کړې ده تر دې خو په خبرو پوهېده د خپل چته کړې ده هغه میږی او د الله نه سوال کوي او څه سوال کوي یا الله قات دی زمونږ خوراک نشته اس قسمه خوراک نشته نو یا الله مونږ خو د لوږې نه مه وجنه او یا الله دا حیوانات د لوږې نه مه وجنه او نبي علیه السلام چې به هم دعا کوله نو ویې که نه یا الله دا خپل حیوانات کې سیراب که نو هغه میږی هم خپل چته کړې وه یا الله دا حیوانات د لوږې نه مه وجنه مونږ خو د لوږې نه مه وجنه الله باران وکړه نو سلیمان علیه السلام خو په خبرو پوهېده دا خبره واورېده نو ملګرو ته ځای چې ځو ولې استسقا مونځ نه کوو وی نه یو میږی د الله نه سوال وکړه ما د هغې اواز واورېده او ما ته هم د الله را طرف نه وحی کړي چې دغه میږی سوال مې قبول که باران کوم هغه میږی سوال مې قبول که باران کوم واپس راغلی نو الله دا یو عظیم طاقت ورکړی چې میږیانو به خپلو ژبو کې خبرې کولې نو سلیمان علیه السلام به پوهېده هم او ده به هم هغه ژبه وی چې دا د په خبرو به میږیان او دا حیوانات او دا سیدونه میزونه پوهېدل دا خو یو بادشاه یو په ټوله دنیا بادشاهي او دویم څه شی په میږیانو د حیواناتو سره خبرې کولو د هغې په خبرو پوهېدل دریم یو عظیم صفت حضرت سلیمان علیه السلام رب العالمین ورکړي هغه نو دا وه چې پیریانو نه به یې کار اخیسته پیریان یې الله تابع کړي پیرې به چا پلا تابع هغه ځان له مصیبت دي پیرې تابع پیریان او چې څه به یې پرې کول هغه به یې پرې کول ومن الجن من یعمل له او پیریان به کارونه به یې کول یعملون له ما یشاء من محاریب و تماثیل و جفان کالجواب و قدور الراسیات داسې څیزونه به یې ورله جوړوله چې هغه د دنیا انجینیر نه نشي جوړولی غټ دیګ به یې وله دومره جوړ کړ چې هغه به د ځای نه چوچتولی نه شو په ځای به پروت و په هغې کې به پخلي کول غټې غټې کاسې او پینې او دا غټې غټې ترې دا به ورته جوړولې او په هغې کې به خلک راتلل ډوډۍ به خوړه سخي هم ډېر زیات وکړ واصلنا له عین القطر قرآن کې الله فرمایي وی ما وله د پیتلو پیتل نه دا زیار د تانبې د دې چینې مې ورته ډلولې وې وایي چې الله د سره شو بس خبره د خلاصه را د تانبې د پیتلو نهرونه به بهېدل اوس تانبه او پیتل چاپلار پیدا کولی نشي او که پیدا کړي نو ویلي کول څومره ګران کار دی نو هغه ته به دغسې لکه داود علیه السلام یې پلار هغه ته الله اوسپنه نرمه کړې وه نو د الله دا پیدا کړي نو د پیتل او د تانبې دیګونه د هغې لوښي د هغې غټې غټې ترې پخلی به هم پکې پیریانو کول او صاحب هغې کې به یې ډوډۍ مچول او خلک به راتل هغه به یې خوړل پیریان یې تابع او قرآن حکیم کې الله فرمایي په دریاب کې به یې غوپې والې پیریانو او دا ملغلرې او لالونه او دا قسم قسم اعلی څیزونه به ورته راستل بیت المقدس یې ته جوړ کړو بیت المقدس په پیریانو بیت المقدس لومړی چا جوړ کړی دی حضرت ابراهیم علیه السلام او د هغه زوی حضرت اسحاق علیه السلام او بیا د هغې نه پس بهترینې طریقې سره حضرت سلیمان علیه السلام بیت المقدس جوړ کړو او په پیریانو به لګیا او کار به پرې کوو داسې طریقې سره بیت المقدس جوړ کړو چې پیریان پکې لګیا دي او شب روز پکې خدمت کوي اعلی قسم لرګې بهترین قسم کاڼي ماربلې په هغه زمانه کې او خشته خشته کاڼي به یې تراشل د هغې نه به یې ستنې ورته جوړولې او دا ملغلرې به یې راوړلې او قیمتي کاڼي به یې راوړل یاقوت او مرجان هغه به یې پکې لګول هغه زمونږ پښتانه وي که نه پیریانو ته غزني تللي یو ځای نه بل ځای ته به تلل او راتلل او کار به یې په هغه پیریانو پې کوو او هغه زمانه کې فوټوان جوړول جایز و یعملون له ما یشاء من محاریب و تماثیله دا جایز و فوټوان اوس منع شوي دي حرام دي نو دا قسم قسم تصویرونه او دانچې لکه اوس خلک دا سینری لګوي د بوټو موټو د غرونو د زیروف تصویر حرام دی هغوی به پکې دا سینری او دا
تصویرونو دا قصې لګول قشته قیمتي اعلی جومات یې جوړ د پیریان لګیا دي خدمت کوي او چې کوم پیري به پکې سرکشي کوله خدمت به نه کو کار به نه کو هغه به سزا ورکوله هغه به نور پیریانو ته وي چې اوچته کې دریاب کې څو غوټۍ ولا ورکې یو هایوې ټکوي د پیریانو ځان له یو نظام یې چلاو د هغې قاضي دی او د هغې ججان دي او چې چا پکې زیاتې به کو سزاګانې به یې ورکولې د هغې ځان له خپل جیلونو خپل نظام او د انسانانو ځان له زمارونو قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي چې داسې کار به د پیریانو نه اخېسته چې په مخ د ځمکه داسې کار بل چا د پیریانو جناتو نه نه دی اخېستی موږ ته جنات تابع کړي خو چې کله جومات تقریبا په تیارېدو کې شو او لږ کار پکې پاتې دی نو ملک الموت ورته راغی وستا ټیم پوره دی نو مرګ وخت پوره دی الله زما خو ټیم پوره شو خو جومات د بیت المقدس نیمګړی زما خو دا ارمان دی چې دا جومات پوره شي او که زه مړ شم دا پیریان نه چا پلار به کار والي او انسانان خو دا جومات نشي جوړولی او نه انسانان دومره طاقت لرلی شي دا جومات خو به نامکمل پاتې شي الله ورته حکم وکړو داسې وکړه ځان له شیشې یو کوټه جوړه کړه مزېداره هغې کې اعتکاف نیت وکړه د چلې چې ما پسې به څوک نه راځي او زه په دې کوټه کې اعتکاف کوم ځان سره اوچ خوراک دن نه کا او به ځان ته کېده چې هېڅ څوک هم تا پسې نه درځي دا کېره ځان ته او داسې شکل کې اعتکاف شروع کا لکه سړی چې په منبر باندې ناست دي دقسې کښېنه د هر پیغمبر خپل شریعت او خپل شرعي حکمونه دي بس هغه ځان سره خوراک او څښاک او به دن نه کړلې اعلان یې وکړه چې زما به چې تر څو زه نه یم راوتې تر هغې پورې به زه اعتکاف کې ناست یم چې روزم نه مې اعتکاف به ختم وي نه به ما پسې څوک اوبه را دن نه کوې نه به ما پسې څوک مان سره اوبه دن نه کړي نه به ما ځان ما پسې څوک ډوډۍ را دن نه کوي هغه ما سره انتظام برابر دی نه زما غسلخانې انتظام هر څه ما ځان له په دې محل کې برابر کړي دي ما پسې به څوک نه راځي بس دا تاسو د زما اعلان دی که څوک راغی ښه به نه نو په یو کورسۍ باندې کېناستو د عبادت په شکل کې او کونټۍ را واخېسته هغه یې ځینې ته کېښوده یا کونټۍ یې ځینې ته کېده او ساعت یې الله وویسته ساعت یې ووتل چې ساعت یې ووته جناب اوس پیریان خو لګیا دي خپل کار کوي هغوی خو په دې سوچ کې دي چې سلیمان علیه السلام جمدی دی او اعتکاف ته ناست دی او ګوره که مړ وی خو دې به کټ کې پروت و او ګوره کونټۍ ځینې ته یې ښودی او په عبادت کې لګیا دی یو پیری به راته شي کې به هغه غوندې کتل او هغه د ناست عبادت ته کړ دا به ښه ډبل کار دی کوو نږدې ملګري پرې پوه و هغې یې پوه کړو خو خولې نه به غږ نه وباسي چې دوی دا کار خلاص کړي دا سرکشه خلک دي باندې کار څوک کوي بیا لګیا دي کار کوي او مازدیګر چې کله کار چوټي کېږي نو راځي غلې غوندې شیشې ته هغه محل ته راننوځي ګوري بل هلکه په عبادت ناست دی ښه هغوی نه په هغه پلانکي محل کې عبادت باندې ناست دی ډبل لګیا دي شیطانان خپل کار کوي جومات پوره شو که اعلی قسم مزېدار دی د بیت المقدس جومات دا برابر شو لګیا دي چې پیریانو کله جومات مکمل کو کار اخلاص کو اوس الله هم نظام برابروي دلته کې لګیا دي وینه کونټۍ ویښ کې نښتې دي وینې نښتې دي هغه کونټۍ لږه لږه لاندې نه خوري کونټۍ ویښ وخوړلی شو چې کونټۍ ویښ وخوړل چې کونټۍ کېناسته سلیمان علیه السلام را پرېوت ساعت شپږ میاشتې مخکې وتې ده شپږ میاشتې مخکې د څه وتې ده چې را پرېوته خلک هم پوه شو پیریان هم پوه شو اوهو دا خو شپږ میاشتې د ده نه خو ډېره موده مخکې څه وتې وه مونږ ته څه پته وه چې دی وفات شوی دی ګنې مونږ به هغونه خدمت کوو قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي نو یو ځای کې دمه وکړه ملا جرګک به یې مخکې لېږه چې کوم ځای کې به یې دمه کړو وګوره اوبه شته که نشته هغه راغې وی حضرت دلته کې ډېره زیاته اوبه ده او ډېره نږدې هم ده دلته دمه وکړې هغه ځای کې پړاو واچو خیمې ښخې شوې ملا جرګک لږ کې سوچ کړی دی چې زه راشه زه به هم یو چکر ولګوم لکه چې دوی تر څو خیمې ښخوي او بیا دمه کوي او د اوبو ضرورت راځي ما خو ویلي مې چې اوبه شته زه به هغې پورې راغلی قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي ښه دوی لاړ چې ته داسې بره یو پرواز وکړو دا د یمن د سرحد سره نږدې علاقه ده چې پرواز یې وکړو یو بل ملا جرګک وله د هغې علاقې په مخه ونغی هغه سره یې خپلې خبرې ترې وکړې څه کې ته ده کم یې وی زه خو د شام یم او سلیمان علیه السلام سره ګرځم هغه سره راغلی وی ته کوم ځای وی زه د یمن د علاقې د سبا وی دلته دغه شته څه آبادي شته او دلته خو یو ډېره زبردست آبادي ده یو ښځه ده او د هغې نوم بلقیس دی او هغه د هغه خلکو مشره ده او د هغې لاندې د دنیا وزارتونه دي ډېر ناشنا تخت شاهي دی بلا فوج دی دې ملا جرګک وی راشه معلومات به حاصل کړم او سلیمان علیه السلام ته باله وی ورسره لاړ چې لاړ هغه ټول ارسې پر خپلو سترګو وکتل دلته د سلیمان علیه السلام نه مانځه وخت راغی چې مانځه اواز راغی وی هدهد څه شو هدهد نشته بس غصه شو چې دې نېکبخت مونږ ته اوبه ښوولې وې چې مونږ اوبه راستي وي چې مونږ هم کړی وې لأعذبنه عذابا شديدا او لأذبحنه او ليأتيني بسلطان مبين یا به دې ما ته دلیل پیش کوي چې دلیل باندې به خبره کوي ور داسې خبرې کوي لکه عام انسانان چې بل سره کوي دلیل په انسان پیش کوي حیوان نشي پیش کولی لیکن زمارونو ما تېره جمعه تفصیل درته ویلی دی چې د حیواناتو سره د هغه دغسې تعلق و لکه خپل عام لښکر سره چې څنګه هغې په خبرو پوهېدل خبرې جواب ورکول هغې سره خبرې اترې کول عام د لښکر د یو کاردار کار به یې اخېستو او یا به
یا به حکوم او یا به داسې کوم چې صدا ورکوم چې دنیا کې بل چا چاله نه ورکړي سره او باندې به غونډه وباسم دغه چې مولا جرجک راښکاره شو چراغ سلیمان علیہ السلام ته پیش شو چرته تللی وي څه کول وی صاحب ما خو یو ناشنا خبره راوړې جئتک من سبأ بنبأ یقین یو خار دی سبا ورته وایي د هغې نه مې یو خبره یقیني خبره مې راوړې ده څه دې راوړي دي وی هلته خو یو ډېر لوی قوم دی او ناشنا بادشاهي ده او یعبدون للشمس د انور عبادت کوي د انور عبادت کوي صاحب او ستا په ټول سلطنت او بادشاهۍ کې خو د انور عبادت نه کېږي د یو الله عبادت کېږي د دې غم پکار دی وی رښتیا دی وی بالکل رښتیا دی وی زما یو خط ولا ورسولی ګوتو پته ولګي خط در کوم او چې خط ولا ورسه یو غاړې ته کېنه د هغوی نه غلې غوندې او تماشه کوه چې هغوی به څه وایي د هغوی معلومات به وکړي ماله به راوړي خط یې ورته ولیکه قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي ټوټې خط دوه ګوتې خط یې ولیکه انه من سلیمان وانه بسم الله الرحمن الرحیم الله تعالی علی واتونی مسلمین دا خط د سلیمان علیه السلام بادشاہ طرف نه دی او دا خط شروع د الله د نوم نه شوی ده بسم الله الرحمن الرحیم دا الله په نوم شروع کوم کم الله چې نهایت مهربان او ډېر زیات رحم کوونکی ذات دی اس کبر به نه کوئ لویي به نه کوئ په خپله بادشاه به فخر نه کوئ او زما له طرف ته نه دی لاندې چې ټول مسلمانان چې ماله راشئ ګنې نه مو پرېږدم د سلیمان علیه السلام روب دبدبه د بلقیس ته رسېدلې وه د مخکې نه چې دا خط یې سینګ یوړه په مخوکه کې نو هغه به په شاهي محل کې دننه اوسېدله ډېر لوی تخت او تخت شاهي هغې کې ملاس سره دا بلقیس او ده دا خط په دې سوړه وردن نه شي دروازې بندې وې هغه یې یوړه او د هغې په هغه سینه د پاسه هغه خط ور وغورځو او لاړ یو ګوټ کې کېناسته اوس د ښځې څه ګمان راځي چې دا خط به دې هود هود راوړي مولا جرګک به راوړي مارغان خو ډېر ګرځي په تاسو په چا خیال راځي چې دا شی دې مارغه راوړه دا چې را بیداره شو ویې کتل خط یې په سینه پروت دی خط یې کولاو که خط د سلیمان علیه السلام او په خط باقاعده مهر لګېدلی دی اعلی قیمتي مهر ابه داسې و لکه دا اوس هم بعض انسان په لفافه کې د دې بورډ دا پرچیني یو نو ستی بورډ هغه چې په هغه لفافه کې بند کړي د پاسه پرې لاک ولګوي او د هغې د پاسه یو سټیم مهر ولګوي چې پته ولګي چې دا کولاو شوی نه دی دغسې یو مهر یې پرې لګولی او بعضې مفسرین لیکي چې د عنبرو او د مختلفو خوشبودارو څیزونو مهر یې لګولی و په هغې د پاسه یې ټاپه مهر لګولی په هغې یې خط بند کړی چې خط یې وکته خط ډېر اعلی طریقې سره بهترین کاغذ باندې لیکلی شوی دی بهترین خوشنویس لیکلی دی اعلی خوشبویي تیزي فورا یې خپل وزیرانو د هغه پارلیمنټ او د اسمبلۍ هغه زمانه کې چې څه ممبرانو د هغې میټینګ نه و فوجي جرنیلان وغیره هغه خط یې ورته وښو چې دا خو ماته یو خط راغلی دی او داسې خط چې ډېر مزیدار خط کتاب کریم قرآن حکیم کې الله فرمایي ډېر د عزت خط دی او عزت ته معلومیږي او د سلیمان علیه السلام د طرف نه دی ځکه دې خو د هغه نوم اورېده او پکې دا الفاظ ذکر دي چې بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم شروع کوم ښه هوښیاره وه ورته یې داسې کار دی ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا اعزة اهلها ذله په پاران کې سلیمان هم طاقت تاسو نه لري اورېدلې ما اورېدلې دي بیریان دیوان تابع دي او که زمونږ په دا وطن یې حمله وکړه مونږ عزتمن به ذلیله کړي هر څه به راله ختم کړي دا باغونه دا وطن به تباه و برباد کړي داسې چل کوي ګورو یې چې دې واقعي پیغمبر دی او کام بادشاه دی که دې پیغمبر یې خو تابع به شو او کام بادشاهي بیا به ستا سره مشوره ومنه یو ډالۍ ورته لېږم یو تحفه او یو امتحان پې کوم که ډالۍ یې قبوله کړه او امتحان کې کامیاب شو خو دې پیغمبر دی او که دې کې ناکام شو نو عام بادشاه دی بیا ورسره جنګ کوو اوس تحفه ډالۍ یې څه ده ناشنا وی 1500 غلامان 1500 وین لیوله لېږم هلکانو ته د جنکو جامې او جنکو ته هلکانو جامې هلکانو ته لاسونو کې بنګړي او لوپټې په سر چې دې دا پته لګولي شي که نشي لګولی قابل دی که ناقابله او مختلف قسم یاقوت او غمي او هیرې او لال جواهرات یو ځای کړل او اسونه وخان وی دا ټول به د سلیمان علیه السلام ته تحفه بشي او په منځ کې پکې یو ملغلره کېښوده هغې کې سورې کړې دی خو په داسې سینسي طریقه باندې چې هغه سورې کوږ دی صرف یو شی به ستا معلومات کومه چې دا اوتار یې ورسره کېښ بس نور یې غږ ونه هغه هدهد خو هر څه په خپلو سترګو ولیدل راوال به ته سلیمان علیه السلام له راورسېد سلیمان علیه السلام دا لوبه یې کړې چې 1500 هلکان د جنکو جامې چولې دي او جنکو ته هلکان دا خو دا خبره ته پوهېږم او بل دا دی چې دا له تحفې رالېږئ د ستا معلومات کوي او یو ملغلره یې ښودله پکې سورې کوږ وږ تار ورسره پروت دی تا معلوموي چې دا تار ته په دې ملغلره کې اچولی شي که نه شي اچولی په خولې به راته غږ نه کوي سلیمان علیه السلام نه چې دوی سینګ راورسېدل ډېر عزت او اکرام یې او ورته یې وویل وګوره چې غوسه کېږي به او که په نرمۍ به خبرې کوي که سخت د غوسه وکړم دا بادشاه پیغمبر نه او که په نرمۍ ستاسو مېلمستیا وکړم دا معلومېږي چې پیغمبر چې راورسېدل سلیمان علیه السلام ډېره ښه مېلمستیا وله وکړله په صحیح طریقه باندې او دغه دا ډوډۍ نه مخکې دا مونږ خو دغه طریقه ده چې مونږ خو به مونځ کوو او تاسو مونږ سره په خپل مانځه کې شریک شئ قصه اوږده خو بهر کې اوبو ته یې کېنول نو د جینکو د هلکانو د مخ د اوبو اچولو طریقه خو هر چا ته معلومه ده هلکان څنګه په مخ اوبه اچوي
او جنکې څنګه اچي او لاسونه جنکې څنګه انځي او لکان څنګه انځي. نو پته ولګوله وی دغه خوا کې دا چا چې ښځو جامې چولي دا لکان دي دې خوا کې دا نور جنکې او چې هغه پلیټ یې ورته کېښودو نو تاریخ لیکي تفسیر خازن لیکلی دي نو اوس بلې کې به تار څنګه اچي کوک سوري کې نرۍ تار اچول او ورته دا هم نه وي چې پکې واچوه نو د وینه نه دا کار واغېشته. خو حیوانات خو دي پاتې که نه وینه خوله کې تارونی و په سوري کې وردن نه شو بل طرف ته ووته قصه خلاصه. او دمکي وله ورکړه چې داسې لښکرې در لېږم چې د هغې د مقابلې به څوک ني او تاسو سره به زه پوه شم او یا به ایمان راوړی مسلمانېږې به هله به م پرېږدم. یعنې داسې لښکرې در لېږم چې د هغې مقابله تاسو نشئ کولی. واقعي چې د چا انسانانو باندې مدي حکومت وي او پیریان هم د هغه تابع وي او هوی هم تابع وي او مارغان هم تابع وي له چا پلار به ورسره جنګ وي او د ټولو لویه خبره خو د الله امداد دی ځکه دا ټول هر څه خو ورته الله تابع کړي دي. د الله امداد دی. د الله امداد که چا سره وي او هغه په طاقت کې لږ وي کم من فئة قلیلة غلبت فئة کثیرة بإذن الله. نو د الله په حکم او د الله په طاقت وړه ډله په لویه ډله غلبه حاصلولی شي. ډالۍ چې کله واپس بلقیس ته ورسېدلې او د سلیمان علیه السلام دمکي م ورته ورسېدله نو فورا هغې بیا خپل میټینګ راوغوښته او خپل وزیران او چې کوم فوجي مشران ټول یې راغونډ کړل او بیا هغه خپله سر دوباره کړه خبره چې یاره دا سړی عام بادشاه نه دی دا د الله پیغمبر معلومیږي. د عام بادشاه خو پیریان تابع ني ده خو پیریان هم تابع دي. د عام بادشاه خو مارغان تابع ني ده خو مارغان هم تابع وي. د عام بادشاه خو هوا تابع ني ده خو هوا هم تابع ده. نو ګورې چیل چال ورسره نه پکار و ورتلل پکار دي مونږ به ورشو چې دې راځي او په مونږ حمله کوي او مونږ رسواکۍ د هغې نه ښه دا ده چې مونږ مخکې ورشو او بیا ګورو په خپله به ووینو که خبره همداسې وه نو ښه ده که نه مسلمانان به شو د دین به قبول کړو بادشاهي به پاتې شي په خپل حال او که بالفرض دې رښتونې وي او مونږ بیا هم د دعوت قبول نکړه د پیغمبري مونږ بیا هم د مرسته او نکړه مونږ په ایمان راونړه نو آخرت هم تباه شو دنیا هم غرقه شوه بادشاهي به هم لاړه شي. ګوره هوښیار بنده و هغه چې کوم الچي و فورا یې ولېږه چې ته لاړ شه او سلیمان علیه السلام ته ووایه چې مونږ لا تا سره جنګ نه کوو مونږ درځو هلته به سره خبرې کوو مونږ ستا ملاقات له در روان یو. ملکې بلقیس چې کوم بادشاه د زمون هغه سره د خپلو وزیرانو د خپلو مشیرانو د خپلو کاردارو ستا ملاقات له درځو سره مخامخ په مخامخ به خبرې وو. حضرت سلیمان علیه السلام پوه شو چې دا را روانه ده انشاءالله چې دې کې به الله خیر راوباسي دا به الله تعالی مسلمانه کړي. نو سلیمان علیه السلام هم دا خیال و چې بادشاهي خو زما لویه ده که دا الله مسلمانه کړه او ورسره د خپل قوم مسلمان شو دا ډېره لویه فایده ده. دا را روانه شوه او د اسلام او د ایمان په نیت را روانه شوه. هوښیاره ښځه وه. سلیمان علیه السلام دلته خپلو ملګرو سره میټینګ وکړه مشوره وکړه چې د دې خو یو عزت پکار دی. یو میلمه چې د بار نه راځي پکار دی چې د قربانه خلک د هغه عزتو کې استقبال به ورکړي. نو موږ به یو مضبوط استقبال کوو. یو دا دیم یو عظیم محل جوړو چې دا زمونږ دا قوت او طاقت وویني او دا پوه شي چې ګورې ده سره یوازې د بادشاه طاقت نه ده سره د پیغمبر طاقت هم نه. یو ناشنا محل یې جوړ کړه مزېدار ځکه د یمن نه شام ته مزل هم ډېر دی او بیا جناب په هغې کې شیشه ولګوله. داسې شیشه ولګوله لاندې اوبه دي او د پاسه شیشه ده. دریمه مشوره یې دا وکړله چې دا را روانه شي دا تخت یې راوړل پکار دي. دی خو ګوره اوس پیغمبر معجزه ده وحی ورته کېږي کشف ورته کېږي په دې پوه دی چې دا به مسلمانېږي او مسلمانه را روانه ده تخت والا راوړل پکار دي. خو یاره چې څومره زر لکه دلته چې ابادي تیاره شوه بلډینګ تیار شو په دې هم خامخا وخت ولګېد د دې را روانېدل هم شوي دي دا هم په لاره کې نږدې ده. یو کس پکار دی چې زر دا تخت راورسوي او ما تېره جمعه درته ویلي چې تخت به د هغې مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه لیکلي دي په 7 کوټو 7 محلاتو دننه پروت او تخت 40 ګزه اوږد 20 ګزه پلن 15 ګزه اوچت او هغه داسې راپورټ تخت نه دی لکه زمونږ کرسی او میز چې دی په هغې ریخم او په هغې باندې قالینونه او په هغې د هغې کرسی او د هغې پوره نظام پې پروت دی. دا بس زر څوک راورسوي درې خبرې دي. قال عفریت من الجن انا آتیک به قبل ان تقوم من مقامک. صاحب زر ورسوم درله خو دومره ټیم به لګي چې ته څونه ساعت کې د پاسې دومره ټیم کې را رسو لکه سړی چې کیني او د ناستې نه بیا پاسي یو سیکنډ یو من نه کم لګي یو سیکنډ پې لګي یا سیکنډ نه به لږ زیات پې لګي دومره ټیم کې درله را رسولی شم او زه په دې لقوي امین. صاحب
مضبوط یم را رسول شم د ځانه خبره نه کوم طاقت نشته ښه بس دا پیري خبره وکړه سرکشه پیري مضبوط خبرجن پیري او صاحب فکر به نه کوي چې دا را رسول نو په لاره به دې څه ملغلرې او یاقوت او مرجان او څه شی به دې پټ کړم ځکه هغه خو قیمتي تخت و نه امانتګر یم چې څه پکې دي اب امانت ټول درته را رسېږي نو سلیمان علیه السلام ممکن ده چې دې خبرې ته متوجه شوی وي چې وکړه دا کار خو هغه یو ټکی استعمال کړه چې انی علیه لقوي زه طاقتمن یم دا کار زه کولی شم دا خبره درته پرې نه وته ټیک ده دا ټیم خو ډېر لږ دی زر یې را رسولی شي خو قبر دې وکړه جناب لویي دې وکړله لویي ښه شی نه دی لویي د الله نیک خوښه خبره دې درسته ونه کړله او واقعي پیریانو له رب العالمین دا طاقت ورکړی دی بل یو کس قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك بل یو کس دی چې هغه سره د کتاب علم دی پوهه د عالم دی د سلیمان علیه السلام وزیر دی حضرت آصف هغه وایي چې ګوره اوس هسه وایي وی صاحب زه درته را رسولی شم د سترګې په رب کې دا بل خو ډېر ټیم یاد کړ چې زه پاسم په پاسېدو خو لا وخت لګي نه سترګې رب خو چې سترګې دې پټې کړې او بیا دې کولاو کړی شی به تیار کړو کېدل اوس د دې سړي خبره په دوه وجو بهتره وخته یو دا چې دا پوهه دی د کتاب علم دی ورسره عالم دی دا هغه مخکې په نسبت هغه سرکشه پیری کبرجن او بل د ده را رسولم زر کېږي نو زموږ مفسرین لیکي چې ده په کم حکمت را رسو ځکه پیری د خدان دی او جنس دی هغه له خو الله یو طاقت ورکړی دی او دا خو عام انسان دی نو دی یې څنګه را رسوي وی ده سره د الله نوم د اسم اعظم برکت د اسم اعظم په برکت به ده به د هغې استحضار وکړو د الله نه به پې سوال وکړو او سوال یوازې په ژبه نه سوال په زړه کې وي چې زړه کې انسان خپله مدعا حاضره کړي که ته دا ووایې چې یاره سوال خو هم ټیم غواړي که اسم اعظم لړولو باندې هم وخت لګي او سترګې رب خو ډېر معمولي ټیم دی د زړه استحضار او په زړه کې الله ته توجه ورکول بیا د الله تعالی دعا قبلولو باندې ټیمونه نه لګي ما سره زه د رب د سترګه کې را رسولی شم سلیمان علیه السلام ورته یو ابتدا کار وکړ ډېره خبره ورسوه خو چې حضرت سلیمان علیه السلام سترګې پټې کړې او ویې غړولې تخت ورته مخامخ پروت و د پیري په طاقت راونه رسېده د چا په طاقت را رسېدلو د الله په طاقت الله را ورسو او چې تخت یې وکتل حیران شو دا خو ناشنا تخت دی او فورا یې د الله شکریا ادا کړه کبر غرور یې ونه کړه خو زمونږ بادشاهان خو چې یو کار وکړي کبر غرور کوي هغه کبر غرور نه کوو زما داسې بادشاهي ده وګوره یو ساعت کې مې د تخت را ورسو ویره دا زما باندې د الله امتحان دی چې د الله شکریا ادا کوم او که د الله شکریا نه ادا کوم هر یو کار چې رونو کې او داسې کار چې ستا پکې فایده وي نو په هغې کې د الله تعالی شکریا ادا کول پکار درې واړه کار وشو محلم تیار شو بهترین اعلی شیشې والا تخت هم راورسېد د استقبال تیاري مو شوه سلیمان علیه السلام یې ورېږې دې ښځې خو زمونږ ځای په د امتحانونه واخېستل مونږ هم د دې امتحان نه لو دا هم څه پوهه ښځه ده او تاسې بېوقوفه غوندې ده ونذکرو لها عرشها دا تخت وله لږ بدل لا بدل کړي څه پر ځای مخکې څه وروستو او چې دا کم شکل یې دا وله لږ غوندې ګډ څه ته کموی مه خو دا وله لږ ګډ وډ کړی چې دا راشي چې دا خپل تخت پېژني که نه پېژني صاحب زبردست استقبال یې ورته وکړ حضرت سلیمان علیه السلام دا راورسېدل چې راله څنګه او هغه چې کم محل ته خامخا غټ ګېټونه لګېدلي په هغې رانه نوځي او هغې خو لار د شیشې جوړه کړې ده چې دا څنګه راتلله نو مېلمه ته خلک وایي چې دته مخکې شه که دی مخکې کړه چې دا به مخکې شي اوس که مونږ مخکې کېږو خو دا پوهېږي نو ور مخکې شه چې یو کتل چې اوبه دي خیال یې دا وکړه چې بعضې علاقو کې خلک د خوند لپاره اوبه هم ساتي که نه چې خلک تېرېږي نو دې فورا وکشفت عن ساقیها دا پنسي اوچته کړي چې دا جو په اوبو دې ورپورې و زما لږې اوبه غوندې دي خو چې خپې کېښوده او دا خو اوبه نه دي دا خو څه شیشه غوندې لګېدلې ده اوبه ترې لاندې دي لومبې چې دا شی وکړ ګوره بادشاهي په قمقلتوب نه کېږي بادشاه هوښیار انسان یي وایي شوه چې او دا خو ناشنا ما خو چې زما تخت دی زما بند ده یمن او دا خو څه ناشنا غوندې بادشاهي ده د شیشې ته وګوره او لاندې اوبو ته وګوره چې مخکې لاړه او هغه خپل تخت یې ولیده نو سلیمان علیه السلام فورا ورته وایي چې دا ډېر سوچ ونه کړي فورا ورته وایي وایي دغه دا تخت ته وګوره که نه ستا داسې تخت شته داسې تخت دې شته را چې زمونږ سره دی چې لږ غوندې وکتل وایي کانه هو وایي دا خو دماغه معلومېږي دا خو هغه شان معلومېږي خو دا لفظ یې ځکه وایي چې لږ تبدیلي پکې راغلې وه که نه دې نه پته ولګي چې ښځه هوښیاره ده قابله ده پوهې ده او فورا بغیر د سچونو چې رانه چې د سلیمان علیه السلام دا قوت او طاقت یې ولید پوه شوه چې دا خو بغیر د الله د امداد نه کېدی نه شي ممکنه نه ده مخکې هم اورېدلي دي مخکې هم سوچونه کړي دي بس وایي چې ستا کوم دین دی او کوم مذهب دی هم هغه دین او مذهب اختیارول غواړم او د الله ذوالجلال رب العالمین دین هغې قبلولو ته تیار یم
الله ذو جلال مسلمان او بیا د اسلام نه پس حضرت سلیمان علیہ السلام سره نکاح ثابت ده. لږ اختلاف پکې شته، راجح قول دا چې سلیمان علیہ السلام سره بیا نکاح وکړه او بیا حضرت سلیمان علیہ السلام خپل بادشاہي مرته واپس کړل. ما د علماء لیکي چې نه دا خو ښځه وه او د ښځې بادشاهي خو مناسب نه نو دی ولې بادشاه کړه واپس. دا د هغې خپل شریعت، زموږ خپل شریعت کې د هغې خپل شریعت. هوښیاره ښځه وه، پوهې وه، قابله وه، خپل بادشاہي ورته واپس کړې ده. د یمن بادشاه وه او د سلیمان علیہ السلام سره نکاح ثابت ده. یو ځل بیبیانې هم ګڼې پیغمبر له الله ډېر طاقت ورکړي. حدیث پاک کې راځي چې د یو پیغمبر طاقت دا د 100 جنتیان عمره دی، د 100 جنتیان عمره، او د یو جنتی طاقت د دنیا د 40 ځوانان عمره دی. نو د پیغمبر طاقت تقریبا دومره دی لکه 4,000 سړي چې وي، د 4,000 سړو برابر د پیغمبر طاقت دی. یو ځل ماسخوتن قسم وخوړه، انسان دې بیا هم کله کله خطا شي، وایي زما دا 100 بیبیانې دي، دې ټولو ته به زه راتلل کومه او الله ذوالجلال به د یوې شپې نه زما د دې 100 ښځو نه 100 بچي پیدا کوي، 100 زامن، بچي نه 100 زامن، او چې دا 100 زامن زما پیدا شي دا ټول به د الله په لار کې مجاهدین وي. انشاءالله یې هیر شو. دی ونه وی چې انشاءالله زه به دا کار کوم او زه به د 100 بیبیانو له راځم، انشاءالله لفظ ونه وی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، د بخاری شریف حدیث ته، هماغسې وکړه، په هغه شپه هغه 100 بیبیانو ته راغی، لیکن یوه بیبي هم د ده په ارمان باندې پوره نه شوه. صرف د یوې بیبي نه یو بچی پیدا شو، هغه هم نامکمل نیمګړی دی، په تخت شاهي باندې ناست او هغه دایي وله رکوټې غوندې نیمګړی په ټوکړه کې بند د غوښې یو ګوټی راوړه. وی صاحب دا ستا د هغه یوې بیبي نه بچی پیدا شو، دا نامکمل. دا قرآن حکیم کې چې راځي که نه، ولقد فتنا سلیمان والقینا علی کرسیه جسدا، مونږ ورته په کرسی د پاسه هغه وجود ورواچو، هغه دا شی دی. هغه دایي وله هغه نامکمل بچی راوړی، دا یې د هغه یو بیبي نه پیدا شو، دا هم نیمګړی دی، مړ تشه غوښه ده. اصل دا ده، دا یو ازمایش و چې د قسم وخوړه چې زه به 100 بیبیانو ته راتلل کوم او د هر یوې نه به یو مجاهد بچی پیدا کېږي، شاه سوار مجاهد، الله لار کې جهاد بقي. انشاءالله یې هیر شو، الله هغه ټولې خبرې وتاسې هغه هېڅ ونه شي د هغې. یوې ښځې نیمګړی بچی پیدا شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، بخاري شریف کې حدیث وایي چې انشاءالله یې ویلې وې د دې 100 ښځو به 100 بچي شوي وو، او سین چې ده وې هر یو به د الله په لار کې عظیم مجاهد و، شاه سوار مجاهد و انشاءالله. یو ځل د مازدیګر نه پس دا اسونو چې کوم مشر و هغه ته وې دا ټول جنګي چې کوم اسونه یې دا را مخامخ کا، لږ زه معاینه کوم، لکه یو کمانډر ان چیف یا یو بادشاه راشي، هغه د هغه خپل فوج د هغه ګوري، هغه پریټ او هغه قصې پسې هغه تماشه کوي. دارنګې نه وي دا خپل زما چې څومره اسونه دي، شاه سواران دي، را مخکې کې لږ اندازه لو، لکه عمر او ژوند یې ټول په جهاد فی سبیل الله کې تېر شو. اسونه یې را مخامخ کړل، دل یې ډېر زیات خوند ورکړ، کله یو اس باندې لاس را، کله بل باندې، او اسونه مختلف قسمونه دي. خبره دې ته ورسېدله چې نور په پرېوتو شو، نور پرېوځي حتی توارت بالحجاب، نور بس تقریبا پرېوځي. اوهو خدای دا مې څه وکړل، دا خو د مازدیګر مونځ رانه لاړ، نور قریب دی چې پرېوځي. اوس دې وخت کې چې دا اودس کوم مونځ کوم خو نور به پرېوتي. د اسونو د برکته 2 کاره یې وکړل. یو خو الله ته سوال کو چې یا الله دا انور له غوندې ودروه چې زه دا خپل مونځ وکړم. ټیک ته غلطي د ما شوې ده، خو ما د الله په لار کې د اسونو تماشه کوله، د هغې معاینه مې کوله، نو خدایه ما نه دا کار وشو، دا انور راته ودروه. نو یو روایت کې راځي چې رب العالمین دا سوال قبول کړ، نور یې ورته په انتظار که ودرو، د خپلو ملګرو سره مونځ وکړ. د هغې نه پس ښه د دې اسونو د وجې د ما نه دا مونځ پاتې شو. قرآن حکیم کې الله فرمایي فطفقا مسحا بالیمین والاعناق، داسې دی که نه، شروع یې پرې وکړله، ویې را دې خوا کې اسونه یې ټول ذبح کړل، حلال یې کړل، زر اسونه په یو وخت قربان کړل، حلال یې کړل. اسونه اوس هم زمونږ په د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په مذهب کې خدا مکروه تنزیهي د غوښه خوړل راجح قول دا دی، یو کې مکروه تحریمي راځي، یعنی بهتره نه ده چې سړی یې وخوري. خو شافعي صاحب او مالک صاحب او د احمد ابن حنبل مذهب دا دی چې دا غوښه پاکه ده، حلاله ده، هغوی یې خوري، او د هغې شریعت کې هم خوړل جایز. نو دومره سخي دي چې هغه ټول ذبح کړل، او خلکو ته وایي ځای خیراتي غوښې چې څومره وړی نه وړی. یو ځل یې د الله نه سوال وکړ، بادشاهي هم درنه ده او پیغمبري هم درنه ده، وی الله ته خو بندوبست کې را ټول مخلوق او مال دې ډېر لوی طاقت را کړی دی. لکه تېره جمعه مې ویلي چې سوال یې څه کړی و، رب هب لي ملکا لا ينبغي لاحد من بعدي، خدای داسې بادشاهي راکړي چې تر قیامته پورې بل څوک داسې بادشاهي ونه کړي، او الله ولا هغه سوال قبول کړی. نو غله ډېره وه، پیریانو دیوانو به خدمت کو،
او خوراکونه او میوې ډېرې وي وی زه دعوت کوم ټولو څیزونو له ډوډۍ ورکوم الله وی مک په دا کار نشي کولی وی الله ته اجازت راکنو ته اجازت غواړم وی ښځه در مې کې اجازت غنمان او چې په هغه زمانه کې څومره غله ده خو چې په پیریانو یې کار کو هغه یې وکرل او د دنیا خوراکونه هر څه یې راجمع کړل او د دریاب په غاړه یې د ډوډۍ تنظام برابر باد یې تابع و هوا یې پې چالو کړه چې تاسو په دې لګئ چې دا خوراک څښا نه شي پیریان دیوان یې مقرر کړ چې دې ته څوک څه نقصان ونه رسوي پخلي لګیا دی پخلي کېږي د کبانو خپل خوراک تیارېږي او د مارغانو خپل تیارېږي د انسانانو خپل تیارېږي د پیریانو خپل خوراک د هر چا خپل خوراک تیارېږي لګیا دی چې هر څه تیار شو الله نه مشوره واغشته ځکه پیغمبر په هر کار کې د رب العالمین سره مشوره کوي وی الله خو ډوډۍ شروع کوم خو د کم مخلوق نه مخکې شروع کوم وی سلیمان ستا خوښه ده هېڅ چا نه شروع کې وی د کبانو نه مخکې شروع کړي د هغه دا خیال و چې دا کبانو ته به زه اواز وکړم ټول به د دریاب دې غاړې ته راغونډ شي او داسې یو شل بوجۍ به ورغورځوم نو کب به څومره خوراک کوي یو کب چې 15 دانې غنم وخوري نو پې مړېږي یا یو چټاکی غوښه چې وخوري نو زه پې موړ شي زیات نه زیات نیم کیلو غوښه چې وخوري نو مضبوط کب پې مړېږي نو ما د هغې انتظام کړی دی او د یوې ورځې د ډوډۍ بندوبست میلمستیا د یو وخت نه ده د پوره ورځې میلمستیا ده لا ولې وي وی د کال میلمستیا کوم وی دا خو بلکل نشي کولی وی د میاشت کوم وی دا هم نشي کولی وی ښه ده یو ورځې به وکړم وی دا هم نشي کولی دا یې تمنا وه وی د یو وخت خو به وکړم وی ښه ده ده د ورځې نه وخت راله خبره نو وی ځه ټیک شوه اعلان وکړه ستا اواز به زه د دریاب د ټولو کبانو ته او د حیواناتو ته ورسوم په دریاب کې په لکو نه په اربهاو حیوانات او مختلف قسمونه دي څوک د انسان په شکل او څوک د بل شي په شکل څوک د بل شي په شکل مختلف قسمونه دي اواز یې وکړه ټول راجمع شو وی تاسو زما نن میلمانه خوراک به زه در کوم زه به د دریاب د غاړې ته در غورځوم او تاسو پې ټیل ټال نه کوئ ټول به خورئ د ټولو خوراک به رسي یو کب خوله راوچته کړه چې راوچته یې کړه نو یوه جامع د هغه غلې چې هغه په څو میله کې هغه انتظامات یې کړي یو طرف ته کېښوده او بله جامع بل طرف ته کېښوده خو چې شی یې راغونډ کړ سکنجه راغونډه شوه چې څومره خوراک و ټول په یوه نوړی د هغه کب ګېډې ته ورسېد دقسې حق دق پاتې شو چې کاکا دا څه وشو چې څه وه خو د یو خوړل دا نور کبان به څه خوري او دا نور خلک به څه خوري نو سړی خفه شي له غوندې که نه وی خو هر څه تا خلاص کړل کب ته وایي اوس په خبرو د حیواناتو خو پوهېږي قرآن حکیم کې راځي تېره جمعه مې درته ویلي هر څه خو تا خلاص کړل دا دې نورو ته څه پرېښودل هر څه دې خوړل کب ورته وایي میلمه ته څوک داسې رد جواب ښي لکه دا ما ته چې دې وکړه زه خو تا نن میلمه کړی یم بس دې پوه شو وی روزانه ماله الله دون وړی دومره راکوي لکه دا چې څونه مې ستا ده وخوړه دون وړی نو نن چې ستا میلمه شوم د الله نه زه پټېکه واخېستم نو یوه دې راکړه او یوه مې پاتې شوه وږې به ګرځم رونو داسې ده که نه ده رزق څوک ورکوي الله ذوالجلال ورکوي قسم دی چې رزق مونږ خلک وایو که غلا مې ونه کړه د لوږې به مړ کړم که ډاکه مې ونه کړه د لوږې که رشوت مې وانغی بچي به مې څه خوري او الله وما من دابة في الارض الا على الله رزقها د دې ټولو د رزق او د روزۍ ذمهداري د رب العالمین ده په دریاب کې څومره حیوانات د ټولو روزي نه پټي شته او نه کاروبار شته او نه څه ډیوټي شته او نه ځمکې شته او نه دکاندارۍ شته او نه چېرته منډۍ شته او نه سبزي منډۍ او ټولو له الله رزق ورکوي که وایي خو هغوی نه رزق به د کومې خوري دا خپل بچي به خوري دا بچي لویږي څنګه دا دومره کبان پکې د کوم ځای نه راځي مضبوط حیوانات په دا ځمکه کې دننه وګوره داسې حیوانات چې هغه د ځمکې سر کم نه روځي چینجي او داسې ځمکه کې دننه لویږي چا له الله په لرګي کې رزق مقرر کړی دی چا له الله په کاڼي مقرر کړی دی چا له الله په اوبو کې چا له الله په وچه رزق مقرر کړی دی څوک په هوا روزي خو روزي رسان الله د ټولو له رب العالمین رزق ورکوي بس وی الله زما توبه ده پاس ما ته پته ولګېده چې بغیر ستانه د مخلوق روزي او رزق بل څوک نشي پوره کولی یو ځل په لاره روان دی مکې مکرمې ته ځي ځکه ما بل جمعه درته ویلي چې بیت المقدس یې جوړ کړی ډېر مزېداره واله مکې مکرمې ته روان دی بیت الله ته پر علاقه چکر لګی هوا تخت اوچت کړی دی راغی د مدینې منورې په علاقه هلته یې دمه وکړه او خپلو ملګرو ته نشاندهي وکړه چې دا یو پاکه ځمکه ده او نبي آخر الزمان به دلته هجرت کوي راځي به بیت الله ته راغی د بیت الله طواف یې وکړو او بیا د یمن د سرحد سره یو ځای کې دمه شو 6 لکه خلک به ورسره یو ځای ګرځېدل داسې نو لکه زمونږ د خلکو جهاز کې 5-5 خلک چې راځي او کار به د دیوانو مارغانو نه اخېسته هدهد یې ساتلی
هدهد مولا جرګک ته وایي د اوږد غوندې شی نه مولا جرګک دل الله یو صفت ورکړی د مارغانو الله صفتونه ورکړي یو خو ده به د چیټي رسان کار کو ډاګي یو ځای نه بل ځای ته به خط لېږه دله به یې ورکړه مخوکې کې به ونیوه به یې ورسو نشانه را د ډېره برابر دویم د اوبو د معلومات کار به یې ته اخېسته چې ته وګوره اوبه کوم ځای دي کوم ځای نشته نو چې یو ځای ته به دې لاړ هغه به وایي چې دلته اوبه شته نږدې دي دلته لرې دي نو بیا به پیریانو دیوانو باندې هغه ځای که نه اوبه به یې ترستی الله حیواناتو له پوره طاقتونه ورکړي اوس دا مولا جرګک دا کار دی اوبه معلوموي نو یو ځای کې دمه وکړه مولا جرګک به یې مخکې لېږه چې کوم ځای کې به یې دمه کړله وګوره اوبه شته که نشته هغه راغی وی حضرت دلته کې ډېره زیاته اوبه ده او ډېره نږدې هم ده دلته دمه وکړي هغه ځای کې پړو واچو خیمې ښخې شوې قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي ښه دې لار چې ته داسې بره یو پرواز وکړو دا د یمن د سرحد سره نږدې علاقه ده چې پرواز یې وکړه یو بل مولا جرګک ور د هغې علاقې په مخه ورغی هغه سره خپلې خبره ترې وکړه څه کې ته ده کمې وی زه خو د شام یم او سلیمان علیه السلام سره ګرځم هغه سره راغلی وی ته را کوم ځای وی زه د یمن د علاقې د سبا وی دلته دغه شته څه آبادي شته او دلته خو یو ډېره زبردست آبادي ده یو ښځه ده او د هغې نوم بلقیس دی او هغه د هغه خلکو مشره ده او د هغې لاندې د دنیا وزارتونه دي ډېر ناشنا تخت شاهي دی بلا فوج دی دې مولا جرګک وی راشه معلومات به حاصل کړم او سلیمان علیه السلام ته بالو ورسره لاړ چې لاړ هغه ټول ارض یې په خپلو سترګو وکتل دلته د سلیمان علیه السلام د مانځه وخت راغی چې مانځه اواز راغی وی هدهد څه شو هدهد نشته بس غصه شو چې دې نېکبخت موږ ته اوبه ښوولې وې چې موږ اوبه راستي وې چې مونځ هم کړی وې لأعذبنه عذابا شديدا او لأذبحنه او ليأتيني بسلطان مبين یا بس دې ما ته دلیل پیش کوي چې دلیل باندې به خبره کوي ګوره داسې خبرې کوي لکه عام انسانان چې وبل سره کوي دلیل خو انسان پیش کوي حیوان نشي پیش کولی لیکن د مارونو ما تېره جمعه تفصیل درته ویلی دی چې د حیواناتو سره د هغه دغسې تعلق لکه خپل عام لښکر سره چې څه کوي د هغې په خبرو پوهېدل خبرې جواب ورکول هغې سره خبرې اترې کول عام د لښکر د یو کاردار کار به یې اخېستو او یا به ذبح کوم او یا به داسې کوم چې سزا ورکوم چې دنیا کې به داسې چا چایلني ورکړي سره اوس بڼې به دې غونډې وباسم دغلې چې مولا جرګک ښکاره شو چې راغی سلیمان علیه السلام ته پیش شو چېرته تللی وې څه وې کول وی صاحب ما خو یو ناشنا خبره راوړې جئتک من سبأ بنبأ یقین یو ښار د سبا ورته وایي د هغې نه مې یو خبره او یقیني خبره مې راوړې ده څه دې راوړي دي وی هلته خو یو ډېر لوی قوم دی او ناشنا بادشاهي ده او یعبدون للشمس د انور عبادت کوي د انور عبادت کوي صاحب او ستا په ټول سلطنت او بادشاهۍ کې خو د انور عبادت نه کېږي د یو الله عبادت کېږي د دې غم پکار دی وی رښتیا دی وی بلکل رښتیا دی وی زما یو خط وله ورسولی ګوز په پته ولګي خط در کوم او چې خط وله ورسې نو یو غاړې ته کښېنه د هغوی نه غلې غوندې او تماشه کوو چې هغوی به څه وایي د هغوی معلومات به وکړي ماله به راوړي خط یې ورته ولیکه قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي ګوتې خط دوه ګوتې خط یې ولیکه انه من سلیمان وانه بسم الله الرحمن الرحیم الله تعالوا علی واتوني مسلمین دا خط د سلیمان علیه السلام بادشاہ له طرف نه او دا خط شروع د الله د نوم نه شوې ده بسم الله الرحمن الرحیم دا الله په نوم شروع کوم کم الله چې نهایت مهربان او ډېر زیات رحم کوونکی ذات دی هېڅ کبر به نه کوئ لویي به نه کوئ پر خپله بادشاه به فخر نه کوئ او زما له طرف نه ته دی اعلان دی چې ټول مسلمانان چې ماله راشئ ګنې نه مو پرېږدم د سلیمان علیه السلام روح دبدبه د بلقیس ته رسېدلې وه د مخکې نه چې دا خط یې څنګ یوړه په مخوکه کې نو هغه به په شاهي محل کې دننه اوسېدله ډېر لوی تخت او تخت شاهي هغې کې ملاسته را دا بلقیس او ده دا خط په دې سوړه وردن نه شي دروازې بندې وې هغه یې یوړه د هغې په هغه سینه د پاسه هغه خط ور وغورځو او لار یو ګوټ کې کېناسته اوس د ښځې څه ګمان راځي چې دا خط به دې هدهد راوړي مولا جرګک به راوړي مارغان خو ډېر ګرځي په تاسو په چا خیال راځي چې دا شعر یې مارغه راوړه دا چې را بیداره شوې قتل خط یې په سینه پروت دی خط یې کولو کړو
خط د سلیمان علیه السلام او په خط باقاعده مهر لګېدلی دی، اعلی قیمتي مهر. او بعض مفسرین لیکي چې د عنبرو او د مختلفو خوشبودارو څیزونو مهر په زمانه کې چې څه منبرانو د هغې میټینګ وو، فوجي جرنیلان وغیره، او خط یې ورته وښود چې دا خو ماته یو خط راغلی دی او داسې خط چې ډېر مزیدار کتاب کریم قرآن حکیم کې الله فرمایي ډېر د عزت خط دی او عزت ته معلومیږي او د سلیمان علیه السلام د طرف نه دی، ځکه دې خو د هغه نوم اورېده او پکې دا الفاظ ذکر دي چې بسم الله الرحمن الرحیم، دا الله په نوم شروع کو چې څوک نو ډېره دا معلومیږي یو سړی چاته خط لیږي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې خطونه لیکلي دي لاول خپل نوم لیکلی دی. ښه د دې واقعه مې دې لپاره شروع کړې ده چې تاسو ته د پیغمبر قوت طاقت معلوم شي، د الله امداد او دې کې چې کوم مسائل دي چې هغه معلوم کړي. ګټه خبره ده. نو خط چې لیکي لاول به خپل نوم لیکي، دا عامه قاعده ده. نبی علیه السلام چې کومو بادشاهانو ته خطونه لیکلي دي اول خپل نوم لیکلی دی، من محمد صلی الله علیه وسلم، من محمد عبد الله ورسوله، د محمد صلی الله علیه وسلم د طرف نه دا خط دی چې د الله بنده او د الله رسول دی. الی هرقل عظیم الروم، یو بادشاہ ته خط لیکلی د هغه نوم هرقل، عظیم الروم چې دا د روم بادشاہ دی. نو علما د دې نه معلوموي چې خط لیکي مخکې به خپل نوم لیکي. او زمونږ د پښتنو یا زمونږ د اردو والا او د خط طریقه څه ده، لاول چې چاته خط لیکي د هغه نوم ولیکي وروسته خپل نوم لیکي، دا غلطه طریقه ده. ولې د مخکې خپل نوم ولیکه چې چاته ورسي چې هغه ته د مخکې نه پته ولګي چې دا د پلان کې خط دی. د هر چا د دوستانو د ملګرو یو بل سره خپل روابط دي، نو هغه بعضې وخت کې مونږ لم خط راشي یا تاسو لم راشي، نو چې خط نیمې ته ورسوي نو زر یې وګوري لاندې چې ورېږه لېږلی چا دی، ځکه دا انداز د بیان خو څه جدا غوندې معلومیږي. دا خبره خو ډېره خشته ده یا ستغه ده یا د دمکۍ ده، ورېږه چا را لېږلی دا خط، نو چې هغه سړی په کړاو کې اچي او بیا وروسته ګوري چې کومه کرښه کې نوم دی، نو د مخکې نه ورته خپل نوم ولیکه. نو یو د خط طریقه دا ده چې خپل نوم به باقاعده د خط په اول کې لیکي. دویم چا سره چې د ملاقات وکړو نو خپل نوم به ورته اخلي فلان کې. نبی علیه السلام مبارک یو صحابي دروازه ورغوله، تپوس یې ته کې من څوک من هو، هغه وی انا معنا زیمه. نو نبی علیه السلام وفرمایل انا زه خو زیمه، انا څه ته وایي نوم اخله چې نوم دې څه دی. نو طریقه دا ده چې څوک د چا ملاقات ته لاړ شي او دروازه وربوي او هغه ته تپوس وکړي ډېرې فورا خپل نوم ورته وایي فلان کې، چې د هغه په دماغو بوج را نه شي، پته ورته ولګي چې د سړي سره د ملاقات ضرورت شته نشته، دروازه کولو کوم یا نه کوم. دا د مسلمانۍ طریقه ده. یا دې زمانه کې څوک په موبایل چا سره خبرې کوي یا په ټلیفون خبرې کوي، نو چې سینګ میلاو کې نو فورا خپل نوم ورته اخلي فلان کې خبرې، هغه ته پته ولګي چې څوک. نو که چا له ملاقات نه مخکې لاړې خپل نوم به اخلي، خط کې خپل نوم مخکې لیکه. دارنګې په موبایل یا په ټلیفون چا سره خبرې کوي فورا خپل نوم اخله، د فلان کې خبرې کو، دا هغه زره غواړي خبره در سره کوي که نه غواړي نه کوي. یا کوم دوست دی مصروف یې ته به وایي چې ورور لږ ساعت پس خبرې کوو او که خیر خو لکه مخکې خپل نوم اخیستل پکار. دویم نمبر د الله د نوم نه به شروع کوي بسم الله الرحمن الرحیم. ګوره سلیمان علیه السلام بسم الله الرحمن الرحیم وایي، نبی علیه السلام چې خط لیکي بسم الله مخکې کړی خپل نوم یې وروستو کړی. سلیمان علیه السلام خپل نوم د هغې نه مخکې کړی دی، بسم الله وروستو کړی دی. نو الله نوم باخلي بسم الله الرحمن الرحیم. که چا سره په ټلیفون خبرې کوي او که چا له ملاقات نه ورلی نو فورا بسم الله وایا، او یا چا سره خط لیکي نو بسم الله الرحمن الرحیم لیکه. زمونږ بعضې خلک د بسم الله په ځای دغه 786 لیکي، د دې حیثیت نشته. 786 څه شی دی؟ بسم الله د عربی الفاظ دی، د قرآن یو آیت دی بسم الله الرحمن الرحیم، او قرآن اسم للنظم والمعنا جميعا، د لفظ او د معنا د دواړو نوم دی. نو 786 به ټیک د معنا ورکي، لیکن په 786 کې د الله برکتي نوم نشته، الله پکې شته نشته، الرحمن پکې نشته، الرحیم پکې نشته. نو بعضې خطونو کې خلک بسم الله نه لیکي او دلیل څه نیسي، یاره چې دا خلک بیا سبدیا بلدي احترام نه کوي نو دا لارو کوڅو کې غورځوي.
نو په دې وجه بسم الله نه لیکو. خنو چې تا لاندې خپل نوم لیکلی عبدالرحمن، نو رحمان د خدای نوم نه دا دې ویل لیکو، هغه دې پکې لیکلی دی. نو چا چې ترې خط ولېږو د هغه نوم دې لیکلی دی، په خط کې دې 50 نومونه لیکلي دي، جمنین تمسی او متمنی شرکت 50 یو خوا لیکلي دي او 30 بل خوا لیکلي دي. په چا کې د الله نوم دی، په چا کې د پیغمبر نوم دی. نو د هغې د احترام د سره نشته، د بسم الله نه د احترامه نه یریږي. اخبارونه خو ګورې په هغې کې خو په سلونو د الله نومونه راغلي دي، د هغې د بې احترامۍ نه خبرېږي. د دوکان سودا خو د اخبار په کاغذ کې خرڅی وایي دا جي د انګلش اخبار دی، نو د انګلش په هغه کې د الله نوم نیسته. د الله د نوم په پوره احترام کې ته بسم الله الرحمن الرحیم ولیکه. هغه سړی که د الله د نوم احترام نه کوي اپوی شه او خدای پوی شه. ته خپله غاړه خلاصه که د واده خط لیږې، که د مړي خط لیږې، که عام خط لیږې، بسم الله الرحمن الرحیم ولیکه کنه. او هغه مسلمان دی چې چاله خط لیږې هغه د الله د نوم احترام وکړي کنه. بشر حافي لوی بزرگ تیر شوی دی، بشر حافي په لاره باندې او زبردست دغه دی د شراب خور دی او بدعمله زناکار په خپله مخکې زمانه کې او شرابخانې ته روان او شراب وله په لاره باندې یو خط لیکو مونته په هغې کې بسم الله الرحمن الرحیم لیکلی. کته یو کاغذ ټوکله وه چې هغه راواغېست د الله نوم دی پکې، نو زر فورا کور ته لاړ، کاغذ یې صفا کړ. هر انسان په زړه کې یو جذبه او یو قدر راځي او هغې بند کړ، خوشبویي پرې پورې کړه او پخوا خلکو پټکي به په سرول دا یو رواج و. اوس هم بعضې علاقو کې خلک پټکي د رواج د وجې نه په سروي، د هغه پټکي په هغه ول کې هغه د الله نوم ورمنډه. یو احترام یې اړه کې راغی چې شرابخانې ته به ته پټکي به یې راواغېست میز پورې به یې ویزان کړ، وي د الله نوم دی پکې دننه بلا. او چې واپس به راغی پټکي به یې راواغېست په سر له پاسه به یې کېښود. زمانه تېرېدله دغه علاقه کې یو عالم رب العالمین په خوب کې ولید. الله ډېرو خلکو په خوب کې لیدلی دي. رب العالمین په خوب کې ولید. احمد ابن حنبل رحمت الله علیه یو کم 100 کرته الله په خوب کې ولید. وی په سلم کرت مې کې ولید نو تپوس پتې کوم، نو چې په سلم کرته الله په خوب کې ولید وی الله وی یو شی راته وښایه چې په کوم څیز به تا ته بنده در نږدې کېږي. نو د قرآن یې ورته وښو چې قرآن باندې ما ته الله بنده ډېر رانږدې کېږي. نو ده دغه عالم خوب کې رب العالمین ولید، الله په خوب کې ولید چې ویلي ده الله ورته ورشه او بشر ته بشر حافي ته زما سلام ووایه. زه چې را بیدار شو تپوس کوي یاره بشر حافي هر سړی ورته وایي هغه بشر خو بل نشته او دغه شرابي بدعمله زناکار شته بل نشته. خو اوس هغه ته د الله سلام څنګه ورسو؟ یو نه بل نه تپوس کوي خو شاګوان کې په بله شپه بیا رب العالمین په خوب کې ولید زما سلام دې ولې نه رسو؟ الله ما له حیا راځي چې ستا سلام دغه سړي ته ورسوم. دا خو زه ګورم که بل نوم باندې بشري خو شرابي دې همدغه شرابي ته ورسوه. چې را بیدار شو چې تپوس یې کور نه معلومات وکړل بشر حافي وی هغه تللی دی شرابخانې کلب ته تللی، شراب والا کلب شرابخانې ته. بس الله حکم و حساب نه شو نیغ راغی. دروازه و څوکیدار ته بشر شته وی یو وی څه کوي؟ وی شراب یې څکلي دي او نشه پروت دی. الا وی ما ورته یاد کړه یو پلان کې مچ راغلی تا سره کار دی. چې ورغې ویې لقو او شرابو په نشه کړو ورته یې ویې د کلي هغه پلان کې مولانا صاحب راغلی دی تا سره څه خبرې کوي. بس هغه ویږي د اسرائیل علیه السلام د هغه په شکل کې راغی. که ما سره مولانا صاحب څه کار دی؟ ابه ما څه کوي؟ دا جوړ اسرائیل علیه السلام د ملا شکل کې راغلی دی او جوړ چپه کوي مې بېغمه کوي مې. بس هغه د یارې نه ته هغه صاحب هغه نشې هغه اثار ختم جو په منډه راغی. چې څنګه راغی دا مولانا صاحب ورته غاړه وه ورته وی یو خبره درته کوم استاد په ذات ته الله قسم یې رښتیا به راته وي. وی وایه څه خبره کوې؟ زر وایه څه چل دی؟ ورته یې وی یاره لږ په سا صورت شه ما بېګا 2 شپې وشو چې رب العالمین په خوب کې لیدلی او په تا سلام دی. زه یې ولیدل دا خبره یې واورېده په ژړا شو. خپل پټکې را په سر کې ویده چې زه څه کوم او الله ما سره څه کوي؟ الله به ډېر مهربانه ذات. سبقت رحمتي غضبي. د 100 موقع د الله د قهر راشي یو موقع د رحم راشي. هغه یو کم 100 غضبونو ته نه ګوره یو رحم ته ګوره. حدیث پاک کې راځي چې د الله 100 رحمت دی. یو رحمت دنیا ته را لېږلی دی او دا په دې خلکو کې تقسیم کړی دی. وایي چې دا پلار او دا مور په بچي رحم کوي
او تر دې حده پورې نبی علیه السلام فرمایي چې دا اس دا خپه په بچي کیږي او بچي چغه کی او دا اس د خپل اوچت کې رحم یې پرې راشي. یا لکه مثلا چرګه ده هغې بچو له تبوت یو څه څونه ټونګې در باندې لګوي، دا رحم. یا د سپي بچو له تبوت یو څه چکونه در باندې لګوي. وی دا ټول د الله یو رحمت ته چې تقسیم کړی دی په دې خلکو کې. د هغه یو رحمت په وجه باندې دا حیوانات او انسانان په خپلو بچو په یو بل رحم کوي. او یو کم سل رحمتونه الله ځان سره ساتلی دي. يرحم الله بها عباده يوم القيامة. د قیامت پر ورځ به دا یو کم سل رحمتونه استعمالي او په خپلو بندګانو به رحم کوي. واقعي کې د الله دغه رحم رانه شي زمونږ بلا ګناهونه دي، قسم دی مونږ څه نه کوو. نو خبره مې دې پورې کوله چې هغه مړه کې سوچ کوو چې دا زه څه کوم، د الله ما سره څه کوي. وی دا اول خو مولانا صاحب نن نه پس زما توبه باس الله په ما سلام وی، نن نه پس زه به نه شراب څکم نه به ګناه کوم. او ورته وی ته خپلې خبرې پرېږده ما پوه کا چې تا باندې الله دا سلام څنګه ویلی دی. وی نور خو اسم نشته، دغه یو مسلماني مې شته، باقي چې زما عمره څومره بدعملي ده دا په مخ د ځمکه په چا کې نشته. اوس هم در شرابو په دې نشه کې در سره روان یم، خو یو نیکي مې کړې ده. وی څه شی دی؟ پاک کاغذ پرچې ولوي سر نه راوویسته. وی د الله دقه نوم مې په ځمکه نوم ته راوچت کړی مې او د هغې احترام مې کړی. ولې یو رکوټي نوم او د زبیدې قصه مې درته نه ده کړې چې زبیده به الله د قیامت په ورځ باندې تپوس ترې کوي څه دې کړي دي. وی الله ما خو بلا خیراتونه او نهر مې راوستلې مکې مکرمې ته. وی دا خو ما طاقت درکړی، که ما نه وی درکړی طاقت او ما د بادشاه ښځه نه وی جوړه کړې تا څه کولی شو. وی زه په یو ټکي دې بخم. وی نوړی دې روچته کړی او خولې ته دې وړه او الله اکبر وویلې شو، زما نوم به اخیستی شو. نو تا سر تورو نوړی دې واپس په پلیټ کې کېښوده چې د الله د نوم احترام کوم. نو سر دې پټ کړ، بیا دې نوړی اوچته کړه زما د نوم په دغه احترام دې بخم. وایي اوس موږ څه وایو؟ الله د نوم احترام کوو. سړی ته وایي د الله دپاره ما ته څه مه وایه، د الله په نوم یې نه پرېږدې. قسم درته یو سړي وخوري په هغې اعتبار نه کوې. د الله نوم کاغذ د انګریزي اخبار، انګریزي اخبار کې د الله نومونه نشته، هغې کې سودا خرڅوي، هغې نه ګوتی جوړوي. اخبارونه موږ دقسې غورځوو، دا خو اسانه خبره ده. غون راغون که پوټې تلي ورته ورته که یو غاړه کې وښودو راوړه دریاب کې وغورځوو. د مارونو د الله د نوم، د پیغمبر د نوم، د جومات، د قرآن د کڅوړې، د جومات د دغه پورونو د دې به ټولو احترام کوو. دا زمونږ مسلماني ده، دا زمونږ شعائر الله دي. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. نو خبره مې دې پورې کوله چې بسم الله د خط په اول کې خامخا به لیکي، دا پکې لازم. بسم الله الرحمن الرحیم. او بیا راکوټې لنډه خبره، الله تعالی علی وأتوني مسلمین. کبر به نه کوئ، دعوت د اسلام در کوم، مسلمانان شو زما تابع شي. هغې چې خط وکړ بلقیس، هغه خپل چې څومره جرنیلان او وزیران او خادمان او خلق ورسره دي ورته وی تاسو مشوره کوم څه وکړو. هغې ورته وی نحن اولو قوة وبأس شدید، مونږ خو ډېر لوی طاقت دی زمونږ. او فانظري ماذا تأمرین، باقي ستا مشوره ده، خو پام کوه چې لاندې خبره وکړه نه کړې. زمونږ ډېر لوی طاقت دی، ډېر لوی لښکر دی او مونږ ډېر مضبوط یو، مونږ څوک نشي والی. که به مونږ څوک هم حمله کوي مونږ طاقت لرلی شو. ځکه ما درته ووایي چې د هغې ډېر انتهایي مضبوطه علاقه وه. سبا تاریخ لیکي دا د یمن، اوس هم د یمن په علاقه کې دا شته، او د یمن په علاقه کې قرآن حکیم د دې صفت کړی دی د سبا. دا دومره عظیم الشان علاقه وه چې قرآن کې الله تعالی فرمایي وی د دې یو بند جوړ کړی، یو بند یې جوړ کړی بند. او هغه بند زه حیران یم، اوس ساینسدانانو ته ګورو، هغه زمانه کې وګورو، تاسو زاړه آثار قدیمه وګورئ حیران بشئ. 3.5 میله بند و، 3.5 میله بند، د یو غر نه بل غره پورې 3.5 میله اوږد، 150 گز، 1.5 گز اوچت او 50 گزه پلن. دا یو بند و، ډیم چې څه ته وایي، 3.5 میله اوږد او 150 گز، 1.5 گزه اوچت اسمان طرف ته او 50 فوټه پلن. او دې کې بیا کړکۍ جوړې کړې وې، کړکۍ په هغې باندې به اوبه پرېښودې مختلفو علاقو ته. اوس د بند کې کړکۍ جوړولو او هغې انتظام به مې که نه،
کلکې خو داسې نه چې څوک دې ورچو کلکې دې کولو کېدو نه د اوبو طاقت چې زور پرشر ورکولي نو هغه کولول هم اسانه خبره خو نه ده. معلومیږي دا چې په دې دنیا باندې یو دور د ټکنالوژي او د ساینس تیر شوی دی. دا بند په اسانه خو نه جوړېږي، دا یو بند دی. او قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي چې ښي طرف ته او ګس طرف ته باغونه، دا قرآن وایي. ګورې ښه، دا الله کتاب دروغ نه وایي. او داسې باغونه په دغه علاقه کې چې هر قسم میوه پکې وه، هر قسم میوه او خوشبودار بوټي پکې وو. او مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه لیکلي دي چې خالی ټوکری به د چا په سر و، خالی ټوکری، او د باغ په منځ کې به روان شو چې په خپله لار به تو خالی ټوکری به په سر وه. د باغ نه چې به وتنو ټوکری به د میوو نه بیا ډکه شوې وه. دومره به باغونه د میوو نه ډک و، را پرېوتل به په دا ځمکه میوې، هر قسمه میوې وې پکې. او قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي چې د خلکو له ما بهترین رزق ورکړی. الله قرآن کې صفت کوي نو الله چې صفت دې هوشي کوي نو به صفت قابل یې که نه. په میلیونو زما په خیال چې دی وخت کې زما ذهن کې نه راځي، ما بېګا یو تفسیر کته 360 مربع میل خوده او کسونه خو چې دومره خو په علاقه کې باغونه خوارو. او کم چې غټه شاهرابه وه لکه دا تنګي والا شو یا د مردان شو یا پېښور، یو طرف تم باغونه بل طرف تم باغونه. الله یو رزق ولا ورکړو او الله تعالی یو نعمتونه په دغه خلکو کړو. او د دې تخت څونه به 40 ګزه اوږد د دې بلقیس تخت، 20 ګز چوړایي پلنوالی، 40 ګزه اوږدوالی، 15 ګزه اوچت. دا به د دې تخت 15 ګزه 45 فوټ جوړي. دا زمونږ د 10-12 فوټه کې جومات چت دی، اندازه لګوت 15 ګزه اوچت او 40 ګز اوږد او 20 ګز پلن. دا به د دې تخت و. او هغې باندې به سره خپل ملازمین او په 7 محلاتو دننه به تخت شاهي پروت و. او د ریخمو بسترې او د ریخمو ګدایانې او مختلف قسم غمي او یاقوت ناشنا بادشاه او پلارې بادشاه د هغې نه پس دا بادشاه پر تخت ناسته و. او بلا گورنران د مختلفو علاقې ودې لاندې هغې زموږ مقابله څوک کولی شي. ښه ده هوښیاره وه، ورته یې داسې کار دی ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا اعزة اهلها ذلة. په پارام کې نه سلیمان هم طاقت تاسو نه اورېدلې ما اورېدلې. بیریان دیوان تابع دي او که زمونږ په دا وطن حمله وکړه مونږ عزتمن به ذلیله کړي. هر څه به راله ختم کړي، دا باغونه دا وطن به تباه و برباد کړي. داسې چل کوي ګورو یې واقعي پیغمبر دی او کام بادشاه دی. که دې پیغمبر یې خو تابع دی شو او کام بادشاه بیا به ستا سره مشوره ومنم. یو ډالۍ ورته لېږم، یو تحفه او یو امتحان پې کوم. که ډالۍ قبوله کړه او امتحان کې کامیاب شو خو دې پیغمبر دی. او که دې کې ناکام شو نو عام بادشاه بیا ورسره جنګ کوو. اوس تحفه ډالۍ څه ده؟ ناشنا 1500 غلامان 1500 وینځې وله لېږم. هلکانو ته د جنکو جامې او جنکو ته د هلکانو جامې، هلکانو ته لاسونو کې بنګړي او لوپټې په سر چې دې دا پته لګولي شي که نه شي لګولي، قابل دی که ناقابله. او مختلف قسم یاقوت او غمي او هیرې او لال جواهرات یې یو ځای کړل. او اسونه او خان وې دا ټول به د سلیمان علیه السلام ته تحفه به شو. او په منځ کې پکې یو ملغلره کېښوده، هغې کې سورې کړې دی خو په داسې سینسي طریقه باندې چې هغه سورې کوږ دی. وی صاحب یو صرف یو شی به ستا معلومات کومه چې دا اوتار یې ورسره کېښود، بس نور یې غږ ونه. هغه هدهد خو هر څه په دا خپلو سترګو ولیدل، راوال به ته سلیمان علیه السلام له راورسېد. سلیمان علیه السلام دا لوبه کړې چې 1500 هلکان د جنکو جامې جوړي او جنکو ته هلکان. دا خو دا خبره تا پوهیو. او بل دا دی چې دالې تحفې رالېږئ ده او ستا معلومات کوي. او یو ملغلره یې ښودې پکې سورې کوږ تار ورسره پروت دی. تا معلوموي چې دا تار ته په دې ملغلره کې اچولی شي که نه شي اچولی، په خولې به راته غږ نه کوي. سلیمان علیه السلام نه چې دوی څنګه راورسېدل ډېر عزت او اکرام یې او ورته یې وي وګوره چې غوسه کېږي به او که په نرمۍ به خبرې کوي. که سخته غوسه وکړل دا بادشاه دی پیغمبر نه، او که په نرمۍ ستاسو مېلمستیا وکړل دا معلومېږي چې پیغمبر دی. چې راورسېدل سلیمان علیه السلام ډېره ښه مېلمستیا وله وکړله په صحیح طریقه باندې. او دغه دا ډوډۍ نه مخکې دا مونږ خو دغه طریقه ده چې مونږ خو به مونځ کوو او تاسو مونږ سره په دې خپل مانځه کې شریک شئ. قصه اوږده خو بهر کې اوبو ته کېنول
نو د جینکو د هلکانو د مخ د اوبو اچولو طریقه خو هر چا ته معلومه ده. هلکان څنګه په مخ اوبه اچوي او جینکې څنګه اچوي، او لاسونه جینکې څنګه اینځي او هلکان څنګه اینځي. نو پته یې ولګوله وایي دغه خوا کې دا چا چې ښځو جامې چولي دا هلکان دي، دې خوا کې دا نور جینکې دي. او چې هغه پلیټ یې ورته کېښودو یېرې نو تاریخ لیکي، تفسیر خازن لیکلی دي، نو اوس بلې کې به تار څنګه اچوي، کوک سوري کې نرۍ تار اچول او ورته دا هم نه وي چې پکې واچوه، نو د وینه نه یې دا کار واخېسته. اوس حیوانات خو دي تابع که نه، وینه خوله کې تارونه و په سوري کې وردننه شو بل طرف ته ووته پیسه خلاصه. الله خو ګوره رب العالمین انسان زه کله کله حیران شم که نه، د حیوانات یو کتاب مې کته، دا کونې نه دي کونې، دا کم چې په سارو کې کم دي دې کونې د الله تعالی دا یو طاقت ورکړی دی، د غوږونه تیز دي، د دومره تیز غوږونه دي چې دې په میلیونو چرته قافله روانه وي که نه، نو دته دا پته لګي چې دې کې څاروي روان دي. پخوانو بادشاهانو چې به چرته ډاکوانو به ډاکه کوله، کونې به ځان سره ګرځو، تار به پکې چولو، نو په میدان به پرېښود، نو چې په کوم طرف روان دي دې به دې طرف ته قافله ده، کونې نه به دا کار. یو پیشو ته وګوره په توره تیاره کې د مږې معلومات څنګه په اسانه کوي، موږ ته پته نه لګي، هغه ته څومره پته لګي. یو میږي ته وګوره، میږي په کومه دنیا کې ته معمولي غوندې ګوره یو شی غورځوه، د هغه د پوزې حس څونه تیز دی، کوم ځای نه معلومات دی. داسې حیوانات دي. نو خبره مې څه پورې کوله چې دا هدهد د هغه ځای نه ټول پوره معلومات راواغېستل، راویړل او بیا د هغه دغه نه کار واخېست، هغه مزې په هغه دغه کې پرېږدل نه، او بیا ورته ووایي چې دا هدایا مو واپس کړې او زه په دې نه دوکه کېږم، او بلقیس ته ووایه چې دومره لښکر درلېږمه چې د هغې بس دغه ني سر او ویښ به ني معلوم، او زه تکړه شه او مضبوطه دمکي ورکړه چې زه د ډالو شوقي نیمه، انتم بهدیتکم تفرحون، په ډالو او په تحفو باندې تاسو خلک خوشحالیږئ. در حقیقت د دین مسله دا ده چې څوک چاله ډالۍ او تحفه یوسي نو هغه قبلول پکار دي. دې سره د انسان مینه زیاتیږي، محبت زیاتیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یو بل له هدایا یوسئ، تحفې یوسئ، ډالۍ یوسئ، په دې به مو یو بل سره مینه زیاته شي. نو حضرت سلیمان علیه السلام ولې دا تحفې واپس کړې؟ بعض علما خدا لیکي چې د هغې ځان له شریعت او زموږ ځان له شریعت چې د هغې په شریعت کې د غیر دین او غیر مسلم نه ډالۍ قبلول جایز نه، خو اصل خبرونو داسې نه ده. بلقیس چې دا تحفه او ډالۍ سلیمان علیه السلام له رالیږلې وې نو هغې معلومه و چې دې بادشاه د پیسو شوقي دی، د دولت او د ډالو شوقي دی، او که واقعي د الله پیغمبر دی. هغې د یو امتحان په شکل کې دا تحفې او ډالۍ رالیږلې وې. سلیمان علیه السلام خو یوازې بادشاه نو، د الله پیغمبر و، هغه ته وحی سره معلومه شوه او هدهد هم ورته الوي چې تا باندې یو امتحان کوي، که ډالۍ دې قبولې کړې ګورې بیا ستا متعلق به د هغې سوچ دی چې د یو عام بادشاه دی. نو په دې وجه هغه تحفې او ډالۍ قبولې نه کړې، او دمکي وله ورکړه چې داسې لښکرې درلېږم چې د هغې د مقابلې به څوک ني، او تاسو سره به زه پوه شم، او یا به ایمان راوړی مسلمانېږې به هله به م پرېږدم، ګنې داسې لښکرې درلېږم چې د هغې مقابله تاسو نشئ کولی. او واقعي چې د چا انسانانو باندې لوی حکومت وي او پیریان هم د هغه تابع وي او هورې هم تابع وي او مارغان هم تابع وي، د چا پلار به ورسره جنګ وي. او د ټولو نه لویه خبره خو د الله امداد دی، ځکه دا ټول هر څه خو ورته الله تابع کړي، د الله امداد دی. د الله امداد که چا سره وي او هغه په طاقت کې لږه وي، کم من فئة قلیلة غلبت فئة کثیرة بإذن الله، نو د الله په حکم او د الله په طاقت وړه ډله په لویه ډله غلبه حاصلولی شي. ډالۍ چې کله واپس بلقیس ته ورسېدلې او د سلیمان علیه السلام دمکي م ورته ورسېدله، نو فورا هغې بیا خپل میټینګ راوغوښته او خپل وزیران او چې کوم
فوجي مشرانو ټولې راغونډ کړل او بیا هغه خپله سر دوباره کړه خبره چې یاره دا سړی عام بادشاه نه دی او دا د الله پیغمبر معلومیږي. د عام بادشاه خو پیریان تابع نه ده خو پیریان هم تابع دي. د عام بادشاه خو مارغان تابع نه ده خو مارغان هم تابع دي. د عام بادشاه خو هوا تابع نه ده خو هوا هم تابع ده. نو ګورې چیل چال ورسره نرې پکار او ورتلل پکار دي. مونږ به ورشو چې دې راځي او په مونږ حمله کوي او مونږ رسوا کوي د هغې نه ښه دا ده چې مونږ مخکې ورشو او بیا ګورو په خپله به ووینو که خبره همداسې وه نو ښه ده که نه مسلمانان به شو د دین به قبول کو بادشاهي به پاتې شي په خپل حال او که بالفرض دې رښتونې وي او مونږ بیا هم د دعوت قبول نه کړو د پیغمبري مونږ بیا هم د مرسته او نه کړه مونږ په ایمان راونلو نو اخرت هم تباه شو دنیا هم غرقه شوه بادشاهي به هم لاړه شي. ګوره هوښیار بنده و هغه چې کوم الچي و فورا یې ولېږه چې ته لاړ شه او سلیمان علیه السلام ته ووایه چې مونږ لا تا سره جنګ نه کوو مونږ درځو هلته به سره خبرې کوو مونږ ستا ملاقات ته در روان یو. ملکې بلقیس چې کوم بادشاه ده زمونږ هغه سره د خپلو وزیرانو د خپلو مشیرانو د خپلو کاردارو ستا ملاقات ته درځو سره مخامخ په مخامخ به خبرې وکړو. حضرت سلیمان علیه السلام پوه شو چې دا را روانه ده انشاءالله چې دې کې به الله خیر راوباسي او دا به الله تعالی مسلمانوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم دا عادت مبارک و چې په یو قوم به حمله کوله نو مخکې به یې وله دعوت ورکړو ایمان راوړی که نه راوړی. که دعوت به قبول کو مسلمانان به شو خبره به خلاصه شوه او که دعوت به قبول نه کو بیا به یې ورته وی چې ښه نو بیا هم در سره جنګ نه کوو زمونږ حکومت ومنئ زمونږ مشري ومنئ زمونږ ټیکسونه ومنئ جزیه ومنئ غږ درته نه کوو او که دا به هم ونه منله نو د هغې نه پس به یې ورته بیا وی چې ښه نو بس را میدان ته شئ چې سره یو بل سره جنګ وکړو. دا زمونږ د مسلمانۍ طریقه ده او هغه سلیمان علیه السلام هم په دې پوه شو. نبی علیہ السلام مبارک یو ځل جهاد لا صحابه لېږل چې کوم صحابي مشر کړو هغه ته وی سر دست جنګ مه کوه لاول دعوت ورکه که ستا دعوت یې قبول کړه ډېره ښه ده وی که یو قسم الله ستا په لاس مسلمان کي دا تاله د ډېرو غټو او قیمتي مالونو نه بهتره خبره ده. نو سلیمان علیه السلام هم دا خیال و چې بادشاهي خو د مالویه ده که دا الله مسلمانه کړه او ورسره د خپل قوم مسلمان شو دا ډېره لویه فایده ده. دا را روانه شوه او د اسلام او د ایمان په نیت را روانه شوه. هوښیاره ښځه وه. سلیمان علیه السلام دلته خپلو ملګرو سره میټینګ وکړه مشوره وکړه چې د دې خو یو عزت پکار دی. یو میلمه چې د بار نه راځي پکار دی چې د قربانه خلک د هغه عزت وکړي استقبال ولول او د مسلمانۍ طریقه هم ګورې داسې ده. نبی علیہ السلام به د کافر هم خیال ساته چې کوم کافر به رسول الله صلی الله علیه وسلم له ملاقات درالل د هغې به یې ډېر عزت کو ډېر قدر به یې ونه کو. مخامخ په مخامخ استغ سپورې چاته نه وې. عایشه صدیقه فرمایي یو کافر را روانو وی نبی علیہ السلام مې ډېر بد و چې دا ډېر خراب او خطرناک سړی دی او وی چې مخامخ کېناسته نو نبی علیہ السلام مبارک ورسره ډېرې نرمې خبرې شروع کړې. وی مې چې صاحب دا خو هغه خراب سړی او تاسو ورسره ډېرې سختې ډېرې نرمې خبرې مخ په مخ شروع کړې. وی عایشې الله نرمي خوښوي نرمې خبرې مخامخ کوه خو اخلاقو باندې چې کوم کار کېږي دا په سخته نه کېږي په نرم خوی په خو اخلاقو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مرګري چې څومره کافر په هغه زمانه کې مرګري شو مسلمانان شو نو زیات تر د نبی علیه السلام د ښه خوی د نرمو خبرو د خو اخلاقو برکت